औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कदरमन गतुन कोज़ेम खौरी दाउजान ममज़े او تاسو ګورئ د اسلام آباد سټوډیو نه زمونږ دا پروګرام کم چې د روجې په حواله زمونږ خصوصي ترانسمیشني په دې پروګرام کې مونږ راوړو تاسو لپاره هغه ملمانه څوک چې تاسو سره د روجې په حواله خپل ایکسپیرینس شیر کوي په دې پروګرام کې زه یوازې ما سره زما ملګري هم موجود وي خو د دې نه مخکې چې زه پروګرام راختلاړ شم ما پرون په لار باندې یو وړه غوندې یو واقعه لیدلې وه چې ما تاسو سره شیر کوم د روژه ماتي د روژې د ماتولو دپاره په موټر سیکل باندې یو دوه پښتانه دي چې هغه دې کې د کشمیر هایوې باندې ډېر اور سپیډینګ سره هغوی روان وو ځان یې رسو روژه ماتي ناوخته کېده پی او زموږ د لږ شیبه مخکې هلته یو اکسیډنټ وشو په هغې کې د هغه یو ورور چې هغه بلکل لکه پیده نه بېهوش شو او دا بل چې کوم دې د دردون د لاسه چغې سورې خیر بالو خلکو روشد کړل نو مونږ بیا په لاره باندې دا تبصره کوله چې پته نه لګي چېرې هغې سره به وروسته څه شوي هغې جمدي پاتې شوي نه به پاتې شوي یا څه خبره وي د روژه ماتي دپاره که تاسو څلور پنځه منټه کور ته لیټ هم ورسئ خو ژوندي ورسئ پروګرام کې ما سره زما ملګري وي احسان حقاني صاحب څوک چې زما کو هوسټ هم دی ستلمشي پخیر علي ډېره مننه ده جانه بل موږ ته چې په پروګرام کې کوم ملګري موجود دي د هغې شخصیت ستارو محتاج نه دي د خیبر ټلویزیون په دې رنګینه پرده باندې په خیبر نیوز باندې په مختلف وختونو کې تاسو په مختلف پروګرامونو کې هغوی لیدلی دي د دوی تعلق مختلفو شعبو سره زه به دا ووایم چې د ټول نه مخکې دي په سیاست کې او په سماجي کارونو کې ډېر بړچر کې په خپل علاقه کې او په دې ځای کې ډېر غټ حصه لري خیبر ټلویزیون کلک ملګری دی په خیبر ټلویزیون باندې په مختلف پروګرامونو کې تاسو لیدلی دلته مشیر هم پاتې شوی د هغې نه علاوه دې نه مخکې په قاب کې و بیا پی ټي آی ته موږ سره موجود دی اجمل وزیر صاحب د خیبر ټلویزیون کلک ملګری السلام علیکم اجمل صاحب وعلیکم السلام ډېر مشکور یم چې روژه کې کم از کم ځان راورسو بس دا تقریباً په لس میاشتو نه اول ځل زه په ټي وي پروګرام کې راغلی پخیر تاسو ته مې انکار نه شو کولی زنده روژه مو پخیر تانک یو ښه دې نه علاوه ما سره زمونږ بل خورکۍ چې ده هغه ډېره ښه نیوزکاسټره نه یوازې نیوزکاسټره بلکې دا دی چې په پروګرام کې ډېرې ښې څېړنې هم ورکوي ډېر کوېسچن هم کوي اکثر چې کوم دی زما د دې په پروګرام کې یو بل سره دغه برابري ځکه چې حقاني چرې هم ما سره په ډېرو خبرو نه یې کېږي کرن ستړی مشي روژه مو پخیر روژه مو پخیر ستاسو هم سره هم چې زموږ مېلمانه دي او زموږ کتونکي دي ټولو ته او ماشاالله تاسو ته چې موږ وګورو نو زموږ موټیویشن لیول له تاسې نور هم زیات شي چې په روژه کې تاسو په ولاړه باندې دومره ښکلې طریقې سره لکه یو انیشیټیو واخلئ سټارټ کړئ د دې دوه خبرې تا خو بیا هم دا وایي چې موټیویشن وایي روژه کې دومره دلته وختي راشد قیم راته وایي زموږ پروډوسر چې دی راشد قیم زموږ پروډوسر دی هغه سره فخر صاحب موجود وي هغې چې دی دا ټول پروګرام د خیبر نیوز په دې رنګینه پرته د هغې د محنتونو سبب دی که هغې اتوار په ورځ دونه ښه ټرانسمیشن راوړي نو یقینا کریډ ګوز ټو دیم ښه حقاني صاحب دا راته ووایه چې خبرې خو ډېرې زیاتې دي میلمه هم راسره دي خبرو له به راځو خو په شروعاتو کې سبیل غواړئ که نه زه میلمه ته مخ سره جمپ ووهم نه بلکل یې رضا یم چې یو ډېر غټ عالم دین په حق باندې رسېدلی دی مولانا وحیدالدین خان دا د هندوستان اوسېدونکی نیودلي کې د دا یو ډېر غټ اسلامي مرکز و او دیو د سلو نه زیات کتابونه لیکلي دي او زه د دې یو خو د لاسنیوي په نیت باندې د هندوستان د مسلمانانو سره او د هندوستان د ټولو خلکو سره زه لاسنیوه کوم چې د هغې یو ډېر غټ شخصیت په حق رسېدلی په هندوستان کې چې د کرونا په وجه باندې کم ماتم روان دی او کومه تباهي ده په هغې باندې د پاکستان د خلکو طرف نه زه د هندوستان دا زموږ ګاونډیان دي زموږ د ګاونډیانو یو بل سره که ورانه دغه هم راشي خو په غم کې د یو بل سره ولاړي موږ په غم کې د هغې سره ولاړي زه د وحیدالدین خان په حواله سره یو خبره بله کول غواړم او د هغې وجه دا ده چې موږ خلک اکثر د ژوندو خو موږ قدر نه کوو سړی راسره ژوندی دوه نوي کاله خو موږ ته خبر نه وي خو چې مړ شي بیا موږ ته پته ولګي چې دا خو ډېر غټ سړی و نو زه یم چې یاره د دې موقع نه موږ فایده اوچته کړو او د وحیدالدین خان یو کتاب خامخا وګورو ځکه چې هغه په علماو کې یو داسې شخصیت و که نه چې هغه د جدید علومو سره د اسلامي علومو یو ډېر زبردست تړون پیدا کړی و اوس چې زه راتلم ما په لاره په یوټیوب د هغه یو انټرویو کته دومره زبردسته خبره هغه یو دوه خبرې وکړې یو دا چې وایي چې مسلمانان ولې په هر ځای کې پاتې راځي نو هغه چې په نن دنیا کې په مسلمان او په یو نظریه هم پابندي نشته هرې نظریې ته د خپلې خبرې کولو حق او ازادي ده صرف په یو سیز پابندي ده هغه د تشدد او وایلنس مسلمانانو ټولې ذریعې پرېښودې دي او په تشدد او وایلنس په ذریعه خپل دین خورۍ په دې وجه هغې ته مشکلات دي نو زه یمه چې یاره د وحیدالدین خان تعلیمات ضرور کتل پکار دي یو انسان سره موږ مکمل اتفاق نشو کولی خو چې کومې ښکلې خبرې دي دا خو زموږ پیغمبر وایي چې د چا نه چې ښه خبره دې ومونده دا د مؤمن ورک شوی میراث دی چې چا هم ښه خبره وکړه هغه زمون خبره ده هغه خپلول پکار دي نو زه په دې باندې دا ډېر مننه جی نه ډېر مننه غواړم چې ولې خیر دي کې دونه وړه وړه کتابونه دي بازارونو دکانونو ته ډک دي خامخا ځان له یو کتاب والي او دې روجه کې وګورې ستاسو روجه به ښه شي ډېر مننه جی او زه مشکور یم موږ به راځو اجمل وزیر صاحب ته اجمل وزیر صاحب تاسو وایي چې لس میاشتې پس راغلی ما پروګرام ته نو جوړ تاسو مسؤلیت به می نور به سیاسي مجبورې به می نورې خبرې می خیبر ټلویزیون ته تار ویلکم دی او تر هغې ملګری مې او مونږ که ته په سیاست کې یې وکنې هسې زموږ ملګری دی کې دا خو ستا خپل ټلویزیون دی زه به راځم زه به د کرونا نه شروع کوم که ستا اجازه تي د کرونا دا دونه تشویشناک صورتحال چې کوم اوس خلک وایي مردان بلکې زما غزوي ماته سهار وایي چې بابا مردان نه خو دغه جوړ شوی اوهان جوړ شوی دی الله دې خیر کړي دومره خطرناک سچویشن په مردان کې روان دی خو بیا مونږ په ډینایل فیز کې یو اوس پورې مونږ دا وایو کرونا ګپ دی څوک د سره کرونا مني نه نو زه دا وایم چې په دې به موږ لږه تبصره وکړو چې آیا د خلکو په ذهن کې د کرونا دا یره ولې ختمه شوې ده او د هغې باوجود چې کوم دی ولې موږ حساب یې نه فالو کوو موږ دې نه علاوه چې کوم دی آیا حکومت داسې سټوس قدمونه ولې نه اخلي آیا عالمي دین چې کوم دی هغه د جماعت ممبر د کرونا په اویرنس کې ولې استعمال نه کړ ما ایز اے پلار ایز اے استاد ایز اے ټیچر ایز اے عزیز تربور کوم دی چې کیبل نشته اسلام آباد کې خو شته موږ په کلو کې د دې د اویرنس لپاره ایز انډیویجل دا وجان یا موږ څه کردار کولی شو دا کولی شو او د کرونا د زیاتی ته په کم نظر ګورې دغه سوالونه دا ستاسو مخې ته ږدم مننه داوجان خان اصل خبره ده چې بالکل په دې ورځو کې یا ډېر ورځو نه ما په ټي وي باندې ما تاسو ته وایي چې فسټ بیا چې چېرته خیبر راشي چېرته به تاسو بیا دا ټول ملګري مبارک ته ټول بالکل دا موږ دوم کور ګڼو او خاص کر په دې ما رمضان کې او سپیشل په دې ټرانسمیشن کې چیرته ما رمضان د ثواب الته د ما د نن د پروګرام راتګ مین مقصد دا کرونا چې کوم وبا ده چې دا په کم سپیډ باندې او په کمې تیزۍ باندې دا روانه ده تاسو د مردان خبره وکړه هغه ورځ زه مردان ته یو دعا ته تللی وم نو په د روژې ماتې نه اول یو ما ملګری و ماته وایي د مردان بازار په ګاډي کې چکر لګو ته یقین وکړه چې ما هغه ما ته پته وه چې دلته کرونا هم ډېره زیاته ده نو په ګاډي کې ما چکر ولګولو ما چک و هیچا نه ماسک اچولی و هیچا نه څه پروا او بالکل داسې ښکارېدله نه چې دلته دا ریشو دومره زیاته شوې ده د کرونا په مردان کې او خلکو هېڅ پروا نه وه اصل خبره دا ده چې دا چې کوم کرونا دا ډېره دا دریم چې کوم لهر دی دا انتهایي خطرناک طرف ته روان دی انډیا کې چې څه کېږي تاسو ګورئ لګیا او خاص کر په ما رمضان کې بیا په ما رمضان کې موږ ته زه خو اول دا خبره ما به اول لس میاشتې اول هم دا خبره کوله دولس میاشتې اول چې اول دا لهر راغلی و هلته چونکې زه ما سره سرکاري ذموارۍ وې نو ما به ډیلي پریس کانفرنس کوم ما به ډیلي خلکو ته دا خبره کوله چې پبلک اویرنس تھرو داوجان صاحب تھرو اکانی صاحب تھرو زه بل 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 موږ دا خوراکۍ ناسته ده لکه دا د موږ فرست پرایورټي په دغه ټایم په کار ده چې موږ د کرونا په حواله دا ما ګورې دا ماسک دی دا ټولو نه زیات ضروري په دغه ټایم باندې دا ماسک دی نو دا ماست دومره اوس عام میلاویږي اوس دا دومره وایي که نه وایي چې دا ماسک که نه لګوئ نو ځان بیا وینټیلیټر ته تیار بیا وینټیلیټر بیا تاسو ته پته ده چې اکسیجن څه کم صورتحال دی ایون په انډیا پاکستان دواړو کې دی اکسیجن څه کم صورتحال دی شارټیج دی بیا ته هاسپټلز ته ورشي ما دا شی خپل ډیل کړی دی داوجان صاحب ما هسپتالونه خپل ډیل کړي دي په ډېر مشکل وخت کې هلته ګوره د موږ هیلث کیر سسټم دومره نه دی هایي هغه چې کله په اټلي کې دا راغو د یغ چې کوم هیلث کیر سسټم بیا امریکا بیا یو خبره ده داوجان خان تا خو په فارن کې هم وخت تېر کړی دی خلک وایي چې مړه داسې ګپ شپ دی دا شي باندې ته ماته دا وایه چې امریکې غوندې ملک به لاک ډاون کوي ولې هغې ته پته نه ده چې د یغې لاک ډاون څه مطلب دی یغ ته څومره نقصان اکانمي ته ورسي بیا کنیډا کوي بیا ایټلي بیا دا ملکونو چې دا لاک ډاون کړی دا ولې کړی معیشت ته څومره نقصان ورسي الحمدلله پاکستان ته دومره معیشت ته نقصان نه دی رسېدلی لکه هغو ملکونو ورسېدلو خو زه اوس دا وایم چې دا اوس پورشن چې کوم دی کرونا روان دی دا انتهایي خطرناک دی वो देखिए देता हॉस्पिटल स्पेक्चुअल एता पे वेंटिलेटर बांधे जे न मिलावेगी ऑक्सीजन हकीकत ऑक्सीजन मिलता नो वले मंग मतलब जे په دې باندې ستر کې پټو بلکې زه خدا وایم ما د حکومت وخت نه دا مطالبه ده چې فوري تور د لاک ډاون وکړي ډیر ښه چې څومره په دې باندې ټایم زیاتېږي دومره نقصان سیوا کیږي بالکل نو لاک ډاون په کار دی ولې چې موږ خپل خل بچ کول دي نور خو ژوند او مرګ الله په ولاس کې دی ځکه یو خبره هډ کوم خاني چې تم ورته سره کنسرن زما یو مرګ یې جیتا جبزر نومې دی او په کینیډا کې د پښتنو د تنظیم مشر دی بل هغه ټلیفون کو خو لټرلی بس کندلی نه دی ګلو بس غوبل کې لګو میسج چل دی وې راته چې په ټي وی کې راشه یو اپورتونټی دا کله جیو ملګری دی او کله سما ملګری دی او کله روای دی نور چینل نومونه ک پی ټي وی دی او کله ډیو پاکستان دی او کا اخبار خیبر دی کو نور اخبارونه دی خو هغه وی چې د کې هغه د اویرنس چې کوم لیول دی خاص کر په ماسک باندې خو پرې د هغه چې په دغه باندې ویکسینیشن باندې خلک دومره کنفیوز دي په ویکسینیشن باندې په ټلویزیون باندې پروګرام نشته په اخبارونو نشته په ریډیو نشته ویکسینیشن چې موږ کوو اوس موږ دونه دروغ په خلکو باندې وی کلاټینګ کیږي او دا دی او هغه دی او څوک څه دی او ټیک ته خلک مو خلک کنفیوز شو د خلکو وړاندې یې ختم شوه بل په کلو کې کیبل نشته دی الته د یوټیوب په ذریعہ باندې خلک زی نو هغه وی چیرې کپرس کا ار سړی سره موبایل کې بیلنس ویو کې قربت دی کې حکومت سره ولې د کې حکومت په دې باندې ولې ویکشن علی چاغي د لپاره پر کمپاین چلی حقانی چې تا خبره کوله زمادرت غواړم تاسو خپل خبر مو کې خدا سوال هم پکې مسکه کې بالکل یره حکومت خو کمپاین د هدا پورې او د اویرنس د وزیر اعظم نواله او د هر وزیر پورې او د منګ ناس او اجمل وزیر پورې ټول خبره کوي چیرې تاسو خپل خیال وساتئ او خپل خیال نه ساتئ نو بیا د ګاون کې وګوره چې د خلکو سره څه وشو هغې زموږ سره د کرونا د مقابلې دپاره د هندوستان تیاري زموږ نه زیاته وه هغې خو خپل ویکسین جوړ کړي دی او په دنیا کې خرڅوي نن چې د هغې دا حل دی دا د بد احتیاطۍ پوجه د اجمل وزیر خبره وکړه د مردان د بازار نو چې زموږ د بازارونو دا حل نو بیا د کرونا مقابله کول دا به زموږ دپاره ډېره ګرانه دا یوازې په اویرنس نه کیږي او دا یوازې د کرونا سره موږ دا سلوک نه دی کړی بلکې موږ د په هر ایشو باندې زمونږ چې سل کسان ناسي نو 200 زمونږ نظریاتي او 300 زمونږ مختلف اوپینینزي او موږ په خبره باندې متفق کیږو نه خو دا کرونا یا د صحت چې دی دا خو زمونږ د ژوند او زمونږ د مرګ زمونږ د راحت او زمونږ د تکلیف مسله ده نو په دې باندې موږ لا د سنجیدګۍ مظاهره کول پکار دي موږ به زو دغه ته ورکړی موږ د خوراکي هم ځان سره وکړه اجمل وزیر صاحب نه په پوښتنه کې اجمل وزیر صاحب نه یو خو دا هم تپوس کول غواړم چې بینګ ا پولیټیشن تاسو سره کې چې مطلب دا څه سټریټجیز موږ جوړ کړو چې لکه عوام یو خو اویر کول خو ټول لګیا یو موږ په میډیا باندې دغه خبره کوو چې عوام څنګه اویر کیږي خو دا څه سټریټجیز موږ جوړ کړو چې عوام کې ریل کې هغه څه دغه مایند کې راشي چې او داسې خطرناک دی مطلب داسې څه داسې کیمپین وچلولی شي یا په څنګه چې موږ د ټایګر فورس راغله زموږ په سټارټ کې نو اوس موږ د هغه ټایګر فورس هغه یوت یا هغه موټیویشن ښکاري نه چرته کې په ګراوند باندې او بله دا خبره چې حکومت لکه لاکډاون خبره کوي خو هغوی ولې لکه مکمل لاکډاون لګوي نه که موږ ګورو په نیبر کنټریز کې ډېر زیات لکه صورتحال خراب شو نو اوس خو زما په خیال کې چې دغه وخت دی چې موږ سیریس داسې لاکډاون طرف ته رد شو ګورئ جي په دې کې اول خبره خدا ده چې که موږ چېرته دې ته وګورو چې پبلک اویرنس دا خو بینګ انسان فرست بیا بینګ مسلمان دا خو زموږ د ټولو حق جوړېږي نن سبا څنګه د اوجان خبره کوله نن سبا خو موبایل دومره زیات عام شو او هر چا سره موبایل دی او هر چا سره څوک په فیسبوک باندې ترو سوشل میډیا ترو مطلب دی چې موږ سره ډېرې لارې دي چې موږ په دې کې د احتیاط هغه تدابیر استعمال کو خو زه دا وایم چې په دې موجوده صورتحال کې ما ته بې لاکډاون نه علاوه بله لار نه ښکاري هغې وجه دا ده اوس اویرنس وخت تېر شوی دی چې هغه خبره ختم شوې ده اوس دریم لهر دی او ډېر سخت دی او چونکه لکه مونږ ګورو چې په انډیا کې د کمه تباهي وکړه مونږ چې لا مونږ سره موقع شته بلکې زه دا وایم چې آلریډي مونږ ډېر ناوخت کړی دی خو زه اوس هم وایم دا پکار دا و چې ما رمضان نه 15 ورځې اول باقاعده لاکډاون لګېدلی وی نو دا نقصان به دومره داسې سیوا شوی نه وی خو اوس هم ټایم دی داود جان خان چې لاکډاون وشي او لاکډاون علاوه دا وړه وړه چې کم دی چې دا کم خبره کو مایکرو لاکډاون فلان لاکډاون دی باندې هیڅ فائدہ غنی شه تاسو تاسو دوی خبر ورو ډیره زیات امپورټنت الډي وی مونږ لید شي و تاسو څنګه چې حکومت ولې یریږي ولې هیڅ کی چاهټ محسوسې په مکمل لاکډاون کې مونږه فاینانشلی آیا دومره کولیپس کې دوه اختلافونه یا مونږ پریشانې کیو کوم لاکډاون نو لګو نو تاسو سوای چې آیا مونږ فاینانشلی خلک به تباشي بیا غل غبل جوړ شي what will be the reason حکومت ولې یریږي یره لاکډاون چې د کانادا د انفورسمنت سره متعلق مسله ده او زما په خیال د حکومت سره دونه وسایل نشته چې هغه د خلک په زور باندې په کورونو کې بند کړي ټیک نو حکومت کوشش کوي چې رسا د ایجوکیشن نه کار والی سره د اویرنس نه کار والی سره د خلکو لږ احساس ورکړي چې تاسو لږ د ذموارۍ مظاهره وکړئ خو خیر هغه په ډیفینسیو یو افنسیو پوزیشن وي او یو ډیفینسیو زمونږ حکومت په ډیفینسیو کې کاغی دا فیصلې کولې او ټیک خو څنګه چې اجمل صاحب دا اور لګېدلې رورا افنسیو پوزیشن دی اور په کلی راغی او په کلی کې بوس خلک ټیم براج بیا په شړې ځام بچ کوي لکه کم صورت حال چې د مردانو د غیر حکومت لپاره ممکن نه ده چې هغه انفورس کی لاک ډاون دا 2 کروڑ خلک په کورونو کې کېنول د دې لپاره ډېر غټ وسایل پکار دي ټیک ده اوس پورې موږ دونه ډېر خبرې وکړو په کامران صاحب ته پروګرام ته ناست یو بیا بنا غنه وایي چې اوس پورې په کارونه لګي او دا خلک ماس بیا نه چي راځو روجي د څنګه رواني روجي راته وایا یار دا وجام خیر رواني دي روجي الحمدلله پورا فوکس ته په عبادت د دې کله خبرو کم کنه چې په روزه کې مونږه سموسو پیکاړو ډېر زور ورکړو دی بیا ماته په غیب وسه شي پرې یغیو ته به نفر غیب به غوړی شي روزه د پکړی کې ډېر مزیدار دی رکړو خو اسلام آباد کې شوی عدالت راغلی ډېر وخت نه د کلی روزه ماته دی یادیږي خلکو سره ناس ته پاسه چې ریسنټلی یا تیر شوی کال کې یا چې د خلکو سره په دې سلو شپه کالو کې چې روزه ماته چانس ملو شوی دی نه ملو شي دا وجان خان په دې روزه کې په کلی ته نه متره خو په دې روژې نه اول هم تللی ومه نو اوس به بیا ځمه عید ته چې کله ورځې نږدې شي بیا به ځو نو مطلب چانس میلاویږي دوه درې روژه ماتې تقریبا ما 10 روژه ماتې زه کومه په کلي کې او هغه دا وي ګوره کلي کې روژه ماتې زه بله ورځ تللی وم یو ملګري دعا ته تللی وم نو هلته مې کلي کې روژه ماته کړه بل ورځ بل چا یو مونږ دلته یو کلیوال دلته مته چې نن سبا خو ګوره په اسلام آباد کې هم سراونډنګ کلي دي که نه نو هغه خلک د موږ تاسو خلکو په هر ځای کې موجود دي که باراکو سایډ ته له ځې او که په دغ سایډ ځې او که په دې فتح جنګ سایډ باندې ځې نو دا موږ خلک دي نو روژه ماته یې کړې وي زه تللی وم د هغه کلي ماحول وي هغه د کلي اجمل وزیر صاحب اوس به داود جان وایي چې ته بیا کرونه ته لاړې خو مارچ 2020 کې تاسو په جمرود قلعه کې د یو قرنطینه سینټر دوره کړې وه تقریبا کال وشو د دې واقعې په دې دوران کې تاسو دوباره چېرته هلته تلو موقع مې لو شوي ده که نه او په تېره روژه کې خلک جوماتونو ته هم نه وتلي یعنې تېره روژه کې لاکډاون د دې نه ډېر زیات سخت و او اوس چې د کرونا خطرم زیاته ده او د دې وایرس هغه شیپ کې هم اوسه چینج راغلی دی او ډېر زیات احتیاط پکار دی نو موږ ستاسو تجزیه ده دا موږ دی هغه وایي چې د کرونا فرست لهر خلک په تشویش کې واچول سیکنډ لهر لږ احتیاط یې وکړو او ترډ لهر سره داسې لوبې کوي لکه خلک چې سمندر په غاړه د اوبو سره حقاني صاحب ما چې کله دا کرونا راغله که نه دیټ ټایم انفارمیشن یې ما سره و کې پي کې نو ما په هغه کې ملټیپل کارونه به کول حالانکه ما کار خو دا و چې زه به ایز انفارمیشن ما ملټیپل کارونه دا کول او ما سره دا ټرایبل ډسټرک هم ایز انچارج منسټر نو موږ ته درې مین چې کوم وو که نه درې مین چیلنجز وو دا و چې یو خو اګه تاسو ته یاد وي د تفتان نه ازایرینو ولا مسله وه ټول په خیبر پښتونخوا دوم دا چې د افغانستان نه چې کوم پاکستانیان هلته بلاک شوي وو یو خو هغه چې کم افغانیان دلته بلاک شوي او چې کم موږ پاکستانیان د افغانستان په سایډ باندې هلته بلاک شوي نو موږ په هغې کې سټیپ واخیستو چې اول مو هغه افغانیانو ته اجازت ورکو چې هغه لاړ شي خپل ملک ته د هغې پاره موږ باقاعده په خیبر کې او په دې جمرود کې په دې کې کورنټاین سنټر یې قایمې کړې وې نو چې هغې نه به خلک راتللو او پک کې ډېر زبردست یو موږ پاک آرمی سره په کولیشن باندې یو غږ جوړ کړی یو کیبنز مو جوړ کړی ډېر مشکل ټایم و آغا چه کمو چیلنجز دیرو بیا تبلیغی جماعت پا که کسانو تا پا که اوشو لکه مطلب چه هر مکاتب فکر بیا دوجان آلتا چه کم بار نکم خلق راتلن مونږ خو لکه مطلب چې دا شی خو بار نه راغو که نه نو مونږ ته یو هغه د زایرین په وجه باندې ایران نه بل طرف ته د غنا د فارن نه په هغې کې مطلب ده چې یو اي سعودیا ایون یو کې نه چې کوم خلک چین نه راغلي وو ما خو هغه ډیټا 86,000 خلک په هغې ورځو کې پاکستان ته مونږ ته په 3 میاشتو کې راغلي وو لکه خیبر پختونخوا ته نو په ایرپورټ باندې حالات تاسو غنئ چې دا غینه ورستی پوزیشن دا غینه ورسته نه دا وای ما چې التا چې کم حالات او زیات خطرناک په دې حساب کې و چې هغه ته مونږ تیاری نه پریپریشن نو خو مونږ الحمدلله په هغه وخت کې خیبر پختونخوا حکومت چونکه زه اوس حصه نه یم خو په هغه ټایم باندې چې کم مونږ سټیپس واخیستل د یغو ما خیال چې په تاریخ کې مثال نه دی ولې چې کورنټاین سنټر आइसोलेशन सेंटर हॉस्पिटल्स एंड हॉस्कवल द हॉस्पिटल कैपेसिटी बल्कि दासे मसला हुआ चले के दे कोरोना पर बारे के खो दे मुंग चेकम हेल्थ केयर सिस्टम हो आ तैयार ना हो ठीक गोरा वाले वाले मुंग टेस्टों ने जमा तैयार दी चेमुंग बकेदल अल्ता बा मुंग टेस्टों ना रालेगल एनआईएच ता बिया बा युवा हफ्ता दुई हफ्ते बा पागे के लगेदल बिया मुंग पाक के टेस्टिंग कैपेसिटी खपला बिल्ड करा बिया हॉस्पिटल्स के बिया बिया मुख्तलिफ चेकम दे मुंग सराउंडिंग डिस्ट्रिक्ट डिवीजन चेकम हॉस्पिटल्स ये पख के टेस्टिंग कैपेसिटी नो बाहर हाल आ ढेर मुश्किल टाइम खुदा उस चेकम टाइम दे उसको गोरा दाऊजान खान उसको मुंग बांधे दाशे योजल 2013 शो उसको मुंगता पकार दे जब मुंगता अवेयरनेस हम भी अवल के उखसड़ी तब पता नहीं लगी क्या ना और जब मुंग हेल्थ केयर सिस्टम हम उस प्रिपेयर्ड हुई ए मुंग ऑक्सीजन मसला हमने भी मुंगता पदे टाइम बांधे दे अवेयरनेस प्रॉब्लम हम जगह नहीं ससमते चुस्म तजुर्बाकार शू खलक पे पूरे हम करोना एक्सपर्ट हम करोना एक्सपर्ट पूरा लगा मिसाल के तौर पर डिंगी बवा हाँ जी अवल चिराला सुमरता भाई हो बिल्कुल ठीक लाजी भी अवल बार शाता को बेखल को तपता हो लगे जलाचे दगे दगे इख्तियाती तदाबीर से दी दगना बचाव तरीके से दी नो आगे बंद खल को अमलदारा ठीक दगा से कोरोना पर बारे के हो सकता है मां चिगोरा दाऊजान खान आखिरी बनता था पदे बांध ما لکه د نن د تاسو د خیبر ټي وي د دغه شیشې نه او د تاسو په توسط سره ما دا میسج خپل فرض ګڼلو په دې رمضان کې چې زه دا فرض کنوی کم خپلو پښتنو وروڼو ته او ټولو پاکستانیانو ته چې موږ څو ګوري چې خدای دې موږ ته دا مطلب توفیق راکړي زه دا وایم چې د کیمره کې ورته ووایه دغه کیمره ټولو ته چې دا ماسک نمبر 1 اټس ویری امپورټنټ دوم چې کوم شی دی ضروري دا دی چې په سماجي چې کومې فاصلې دي ډېرې ضروري او درېمه چې کومه خبره ده په دې کې چې اوس موږ په هغه سټیج کې راغلي یو چې د کرونا سره چې دا څوک موږ به اول کې دا خبره کوله چې کرونا کې سات لړنه دا لړنې والا خبره نه ده دا د الله تعالی پاک د طرفه یو امتحان ټیک نو موږ ته پکار دی چې دا ماه رمضان بابرکت میاشتې کې الله تعالی طرف ته رجوع هم وکړو او د الله تعالی طرف نه موږ دا دعاګانې وکړو په کورونو کې ډېر ښه میسج څومره چې بای الله تعالی پاک ته د موږ ټول عالم اسلام بیا سپیشلي خپل پاکستان او ټول د موږ چې مسلمانان وروڼه دي چې د دغې او که پغې کې انسانان چې څومره دي د دنیا ناټ اونلی مسلم زه دا وایم چې ټول د خدای ځنې وساتي دا دعا پکار ده ولې چې دا چې کم شی دی اګین دا چې کم شی دی دا په زور زبردستی امریکا کنیډا تا پته ده او ایټلی او یوکے چاینا دغو خلکو یو څنګه مقابله وکړه څومره نقصان زه راځم جی دا خبره بل وخت د وضو شی ډېر زیات دغه شو خو امپورټنټ و دوی ته مکمل اصل کې زموږ دا پروګرام چې دی روژه مو پخیر روژه مو پخیر چې د دې ټول د ډیزایننګ او د دې د سکرپټنګ او د دې د کنسپټ د مشر کامران صاحب نو ما باندې چې اکثر کله پروګرام موږ دغه ته لاړ شي سیاست طرف ته نو دغه اواز وکړ تر راشد قیم راشي چې دی خو ټاپک ته راشه په ټاپک ما راویږي چې کرونا خاصه مغر کړو تا د لازم جی ته بیا خبر کړي خو بچ کړي و ظالمه کم ځای غر کړو ته د دنیا د نورو چاینا سره د امریکای سره خبره کوي نو ته ځانې خبره نه کوي دا نه خبره چې ما سره همیشه دا غلط خبره اول مونږ لکه مته اول چې کوم تاسو خبره کوي یا تاسو ټیک کوي خو په موجوده صورت حال کې کار خراب دی کم حال دی خاني سیب چې کوم دی دی وچی هلوز دلی دورس دی باغ شي نه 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 زدانم ما خبره وایم چې د ټولو بد احتیاط او غلط عادتونو باوجود خو پاک مونږ ته خیر کړي نو د دې ممکن نه فائدو چې تا کوي خبره وره دا بکیږي ته یو بل خبره کوم یو وخت ګوره کرونا بل وخت ګوره دا شکار شوی چې دا مهنګي دومره په تیزه روانه ده چې تماته پیکوړې پکې وخورو کباب پکې وخورا او ستا خو خیر گزاره کیږي مالداره سړی ستا خو کیږي خلک مخوره زه خو مخوره خدیب موږ دا ته بس دا خبره کوم څنګه چې پنګ تیر پروګرام کې موږ خبره کړې و بیا تاسو پکوړو طرف ته موږ واپس راځو کباب وتا زه خو پیکوړې خورم تیر پروګرام کې موږ دا خبره کړې و چې رمضان هم دی نو پکار دا چې وینټیلیټرز موږ ډېر زیات پکار دی په دې سچویشن کې بل کېږي او یو بس اجمل سیب نداهم ته پوس کول غواړم چې میډ ان پاکستان چې کوم وینټیلیټرز نو دغه سچویشن څه دی آیا په هاسپټلز کې هغه یوټیلایز کیږي او کنه کیږي او څومره خلک پوری کیږي او بل دا سامان دا کوشن دی چې موږ پکار دا یو میسج هم دی چې موږ پکار دا چې موږ یو وینټیلیټر یو اتیا کو یا خپل زکات صدقات چې ورکو نو پکار دا چې موږ داسې هیلپ کو چې هغه د کرونا کې هم موږ پکار راځي ٹھیک شو ډېر هاسپټلز کې دا وجی جی مخیر حضرات دا پکار دي چې هغه کو خیرات زکات کین نو دا وینټیلیټر لیټر دی هسپتال ته ورکړي ډېر خسوال دی په دې کې زه یوه خبره داوجان هم بله ایډ کوم دا دی چې کومه خبره وکړه د وینټیلیټر د وینټیلیټر ډېر امپورټنټ دی 15% خلک ورځي یا 5% خو یاد وساتئ چې دا د ما پریویس ایکسپیرینس وشو وینټیلیټر سره د وینټیلیټر سپیشلایز چې کوم کس دی اړ ټرین سکل سړی پکار دی دا زه نشم ویلی خو دا زه درته ووایم چې په پوره خیبر پختونخوا او بیا په پوره اسلام آباد کې تاسو لږ دا ریسرچ وکړئ تاسو ټیم د دا ریسرچ وکړئ چې د وینټیلیټر سپیشلایزډ چې کم کسان دي یا څومره دي نو صرف وینټیلیټر نه سپیشلایز کسان څومره دي ما په دې باندې ډېر ریسرچ شوی دی اجمل وزیر صاحب دا خبره په دې باندې تاسو ته خبره کوم په دې کې د مونږ ډېر زیات لکه متده چې غد خو به هر حال پکار دا دی چې اوس مونږ د الله تعالی طرف ته هم رجوع وکړو په دې رمضان کې او دې رمضان بر چې مونږ د الله تعالی پاک د کرونا عذاب نه خلاص کړي په دې زموږ خبره کنټینیو دي زموږ په پروګرام کې د یو دمې وخت شوی دی اجمل وزیر صاحب حقاني صاحب کرن خبرې کنټینیو دي موږ یو دمه کوو د دمې نه پس بیا تاسو سره ملاقات کوو موږ سره اوسئ کې راځه چې واخلو یو دمه د اجمل وزیر صاحب د احسان حقاني صاحب او د کرن او زما ماته ګوډې خبرې روانې دي تاسو زموږ څونه ملګري چې دې وخت کې دا پروګرام ګورئ نو دا به ریپیټ کې هم چلیږي تاسو په یوټیوب هم دا کتلی شئ تاسو دا خبرې بیا خپلو ملګرو سره هم شیر کولی شئ د اویرنه کوم پیغام چې اجمل وزیر صاحب ورکړ دا تاسو د خپل کلي وطن ملګرو سره هم شیر کولی شئ په یوټیوب باندې دا لږه شی به پس اویلیبل دي جی ما وی چې زموږ دا سړی ډېر د کار سړی ډېر تکړه سړی و ډېر ښه کارونه نور هم کولی شو او په نورو سیاسي پارټیو کې هم د ده ډېر کنټریبیوشن دی ما اګر چې وایي زه به سیاسي بحث نه کوم خو بیا هم دا دونه ښکلي بحث چې دې وکړو دې وایي چې په کار ده دا دونه ښې مشورې ورکوي نو زه دا وایم چې که دې دا خبرې کیپینګ ان ویو هیز ایکسپیرینسز که ته څه داسې پوښتنه دنه کول غواړئ چې زمونږ حکومتونه ولې دونه ټیلنټډ خلک لکه ضایع کوي او په هغې په بحث کې زما یقین نه شته چې اجمل وزیر صاحب به دا خبره داسې آن کیمرا به خپل زړه را پرانځي ځکه چې دی خو دا چې لس میاشتې نو د ده خو زړه پړسېدلی دی زما خپل انالیسس خو دا دي چې دوی به داسې خبرونه کوي خو ګورئ چې د پښتونخوا حکومت چې دی دا خو د پی ټی آی دپاره دویم ځل دی که نه پکار چې تیر ځل نه د دوی کارکردګي ښه وې او پکاره چې د پښتونخوا د تیر حکومت د تجربې په رڼا کې په مرکز کې د پی ټی آی حکومت کارکردګي د تیر حکومتونو په مقابله کې ډېره ښه هم ده خود اسخکاری لکه یو افراط افریچی لکه تروس پوره د حکومت ماشی ټیم چې ده کنه یعنی مطلب دا دی چې دا هغه سو قبل مسید زمانه فاینانس منیسټران راوباسي او حفیظ شیخ او د شوکت ترین او ډیره سخته مایوسي ده چې کله زمونږ سره هیلپ کولی دا سړی ماته امید راکولی شي لا سړی ماته انتخاباتن خریول نه وي چې وی به خرابې خبرې کوي قبل مسید ته لاړه دا ورې दानन जेकम दे मुंग प्रोग्राम दे दाबा रिस्ट्रिक्ट वी दे मारमजान हाँ करोना करोना कमेंट से पढ़ा दाबा कमेंट से पढ़ा रहा ये वाले जे तास तो पता था चिराजा से जगे तासो मशर दे मुंग मशर दे नो देख दे लारे ना देख दे जाना का बात ना होता बा नो देख वजह दा हो है रा पद्धति दा पॉलिटिकल पदे मांदे माता तो खबर हो को खैर दस द बड़ा वसी लिख ले खबर है वो चिलक लिख खबर है गोरे गोरे जी खबर दादा چې زغپل چوکې د حکومت حساب ته شوم پدې کې ډېر خکارونه هم شوي چرته کوتای کمزوري به هم وي دا نه د چې all as well هغه خبره بنوي خو به هر حال پدې باندې په تفصیل ان شاء الله خبره کو after Ramadan. No, I don't have your time. I don't have your time. I blast you. That's the truth. That's the truth. That's the truth. وی زیاتی بذکر لکسی کنا نمون ور دامس مون ور دامس داده چه مزید با پدیبانه است انشالله خبره کو اصلی خبره بله گریج ما رمضان میاش چکلا شروع شی نو پدی که مین مقصد ده ما رمضان داده چه ده دغه سرا او ساینس لکه ساینس دا اومنلا دنیا دا اومنلا لکه غیر مسلم دا اومنلا چې دا چې کم فاست دی یعنی ما رمضان دی د دغه انسان ته بذات خود څومره فایدې بالکل ټیک یعنی میډیکلی د دغه څومره فایدې دي دا خو مته چې اوس دنیا اکسپټ کړو بیا ور سره د روژې کې لکه چې یو طرف ته کرونا بل طرف ته الله تعالی پاک مونږ ته د ما رمضان غوندې تحفه راکړو نو الله تعالی پاک تاسو ته یوه موقع درکړه دا په شاته ما رمضان کې ما دا خبره کوله چې الله تعالی پاک یوه موقع درکړله چې بای یو طرف ته کرونا او بل طرف ته روژې دي اوس په دې نه بابرکت میاشت نشته نو په دې کې موږ ته پکار ده چې د الله طرف ته ټول as a قوم as a nation ټول دا چې کومه رجوع ده دا داسې په زبردستې طریقې وکړو چې دا کرونا ان شاء الله تعالی الله تعالی پاک به ختم کوي لري کوي به پاکستان اولم د کرونا نه په دنیا وګوره چې کم به موږ نه ډیر مخته وو په ډیر فاست وو هیلث کیر سیستم ډیر تاسو ته پته ده کاني صاحب چې د ایټلی د جرمني د سپین ایون امریکا دغه سره د موږ هیلث کیر سیستم خو مقابله نشته کنه نو اگر تول استاس خبر زه کټ کوم چې تاسو وایي چې سیاسي گفتگوونه پرهیز پکار دي زه بالکل زما پروهیبټډ زما اتفاق د موږ عام روزو کې د سیاسي گفتگو کې شرط واوړو او جګړې دې جوړې شي نو پروژه کې خو ډیر زیات پرهیز پکار دي تاسو سره داوجان و چې کرونا باندې خبر ډیره و شوې د کرونا سره متعلق گفتگوونه پرهیز وکړي زه تاسو نه په دې منځ کې وبل تاسو ساوت ته وزیرستان سره تعلق دی وزیرستان په حواله سره موږ ډېر خبرې اورو یو طرف ته موږ دا اورو چې هرهلته کې ډېر غټ ظلم روان دی او ډېره تباهي وشوه او ډېر ډسټرکشن وشو بل طرف ته موږ د وزیرستان داسې تصویرونه چې یاره بندور ته حیران شي چې دا دونه ښکلي چې په دنیا کې دا وزیرستان دا جنت دی دا زما خو یقین زما په ذهن کې یو وزیرستان دی چې یو دوړې پکې الوزي او مطلب دا چې کچه سړکونه دي بیا چې تصویرونه وینم داسې سبزی او داسې ښکلی ځای او داسې ښکلی موسم یې او بیا د وزیرستان دا هم اورو چې هلته کې منرلز دي او معدنیات دي او غټ خزانې د ځمکې لاندې پرتې دي تاسو موږ ته د مطلب دا چې د روژې یو څو خبرې وکړې دا څنګه وزیرستان تازه ترین څه دي ریکنسټرکشن څه کار پکې روان دی که ما یو اکسپیرینس بل هم وشو که نه چې کله زه خیبر پښتونخوا کې انفارمیشن منسټر وم نو ما به दायोश कहता लो चिद्दी फाटा एक्स फाटा उसको मर्ज दे जिद्दगी खबरुना बमा तस तयकिनों का दाज़ बिल्कुल बबांगे दोलवाया सिर बे खैबर न अलावा दे एरिया था मेन चिकमा मीडिया दा बिल्कुल कवरेज न हो بیا ما د دې چې زوري غوډي ما بیا د دې سیو سره خبرې وشولې د ټوله مشران چې څومره دي ما یو ته وې بیا ما پکې دا وکړ چې زبا وزیرستان په ټور تلل ما یا به مومند ته یا به بجوړ ته تلل ما سره دغه انچارج هم زپاتې شوی اومه دا خبره زکه تاسو مل دوباره کول غواړم چې دا زماره پر ډیر غټ موټیویشن چې د حقانی زپدې اداره کې کار کوم چې خیبر نه علاوه مین سټریم چینل ته نه دیتل اچھا نو ما سو کو ما بداو کو چې زبا چې تلل ما غنا نو ما به ځان سره دوه درې د مین سټریم میډیا وال یو دوه ملګري به مې ځان سره بتل چې کوم بیرو چیف وو د پېښور هغه مې ځان سره بوتل بیا به هغه ته چونکې ما فل غو وزیرستان کې یو بیرو چیف ما سره یو ټي وي چینل تللی و بیا ما هغه ته اجازت ورکړو ما ورته مې ته بالکل اوس کلا وګرځه 14 کو 15 پیکیجز جوړ کړي اور 14-15 پیکیجز په هغه نیشنل لیول ټي وي باندې و چلېدل اردو ټي وي چینل و چلېدل ما دغه شی لکه مروان کړو ما بعد هغه کولو لکه څنګه تا خبر وکړل چې خیبر خو دا فاټا یعنی ایکس فاټا یا وزیرستان یا دې په دې باندې خبر چلیږي په بین چې بیا هغه خبره ده چې بای ریټینګ نه راځي نورې پکې کیسې کا تاری دي یره چې ما خوریدل چې لکه د حکومت د طرف نه داسې یا پابندیان دي یا حکومت دا صحافیان او حوصله افزایي نه کوي بل چې په دې قبایلي علاقو کې هم ګډ ګډ صحافیان بیسټ دی په دغه علاقو باندې زه تاسو ته خبره کوم کوره حقاني صاحب ما ته وویل چې زه ایز انفارمیشن منسټر تللی یم ما سره صحافیان تللی دي چې څه غوښتل ما سره د هغې غپه ها دا راته ووایي جي چلولي دي هغه د دغه سوال هغه لومبنۍ برخې ته به لاړ شم حقاني ته د خپل سوال لومبنۍ برخه نه اوري چې ښایست دی وایي چې هغه بیوټي دا هغه زه وایم چې ما د ما خپله علاقه په وزیرستان کې شکای ویلي ده و شکای مطلب ده چې ما سره څوک تللی دي ما والد صاحب چې کله وفات شوی شکای وایو او شکای ما والد صاحب چې کله وفات شوی نو ما ته مطلب ده چې د پېښور نه ډېر د ما دوستان د جرنالست ډېر ما ته هلته کلي ته راغله نو چې ما ته به رالل نو په دې کې لکه دا بیرو چیف و پکې صافیان و ډېر کسان و پکې تاسو ټي وي چینل نه کسان و پکې رالل و دعا ته به راتلل نو چې دی هغه فرست ټایم چې کمو کسانو علاقه ولیدله نو ما ته هغو خپل وي چې ما ته وی یار دومره ښایسته علاقه مونږ په خیبر پختونخوا کې په بل ځای کې نه ده لیدلې لکه دا علاقه ده او په دې کې شک نشته چې که ته د وزیرستان نه تر بجوړ پورې راشې ما خو ګوره دا ټولې علاقې کتلې دي چک هغه مې کړي دي وزټس مې ډېر کړي دي برانه مې کتلې دي لکه مته ده چې باقاعده مونږ په هلي کې چې تلي یو لکه برانه ویو یو خپل ویو وي لاندې نه چې په روز خپل نو ما په دواړه هغه کې کتلې دي په دې نه ښایسته علاقې زه دا وایم چې په دې دنیا کې نشته بیوټیفل افسوس مقام دا دی چې هلته هغه چې کوم بنیادي هلته مسلې دي هغه مسله چې د موجوده حکومت اډرس کړې هم دي لکه ما خپل زه چونکې انچارج وم د فاټه د دغه ډسټرکټ نو مونږ اډرس کړي دي پکې ډېر کارونه مو کړي دي هغه پر اګین یو تفصیلي انټرویو په کار ده چې انشاءالله نیکسټ ټایم زه راشم تاسو ته به ووایم چې موږ کم سټیپس اخیستي دي دا زه بالکل حقاني صدر ته وایم چې تاریخي سټیپس موږ اخیستي دي او انشاءالله تعالی چې زه کله هغه تاسو ته یو پریکټیکلي دا نه چې صرف په خبرو کې یا په فایلونو کې یا په کاغذونو کې موږ اخیستي دي خو که 15 کالو چې کومې محرومیانو دي آپ یو کال کې ختمول تا امپاسیبل دی یا په دوه کالو خو سټارټ ډېر ښه مونږ د دغه چې کوم د مونږ خبر پښتونخوا حکومت مونږ ډېر ښه سټارټ اخیستی و په هغه باندې ډېر ښه کار روان هم و اوس هم روان دی یاره دا راته وایي چې روژه ماته کې دغه خلک زیات تر څه حساب وکړو چې دغه خلکو ته پته ولګي چې دوی روژه ماتې ته کېږي دغه کوشچن زما مایند کې راتله ما دا وختي نه سوچ کوم دا پولیټیکل ستاسو ډسکشن لږ کم شي نو ما اجمل دی ما نه پرېږدي پولیټیکل نه زما مایند کې دا کوشچن راته چې تاسو بینګ ا هیومن لکه که تاسو پولیټیشن نه وئ نو بیا به ستاسو کوم طرف ته زیات ستاسو شوق و یا ستاسو ایکټیویټیز هوبیز سو ما خو چونکې په خیبر ګروپ سره ما کار هم ایز اینکر هم کړی دی ډېر ټایم نو زه خو به ټو بي ویری فرینک زه خو اوس هم دا وایم چې ما پر په اینکرینګ یا متدا په دیکنا لکه زبا بالکل دا وې او ماته متدا ذاتی تور باندې دا فیلډ زکه مې خوخته چې ته په دغه فیلډ کې او په دغه غ باندې ته اره هغه خبره کولای شي چې بجای چې ته پریکټیکلی لکه چا سره متدا خکوي خو په دې شیشه باندې چې ته کوم خبره کوي څومره خلکو ته دغه فائدہ را سي دی شي ما خیال دی چې انډیویژوال په خپل کیپیسټي کې دومره فایده ته په بلې لارې نشي کولی لکه په دې لار نو ډیفینیټلی زه به جرنالسټ وی که جرنالسټ نه وی اینکر خو به ډیفینیټلی نیوز اینکر او یس او پولیټیشن کې ما عارف قاضي په پروګرام کولو اوس ته خپل سوچ وکړه چې ما عارف قاضي سره کرنټ په پروګرام کړی دی قاضي عارف صاحب چې دې وخت کې خو ډایرکټر پروګرام دی خیبر ټي وي او دومره پروګرام موست کس کولیګ دی تو خوش قسمت ہے سینئر موسٹ کس کامران سے بتائی تو داؤد بوس یو پروگرام شروع کوي ما ته راځي دا هغه چې دی زه سینئر شلم دی بار مل تتل پینځه کړ دی غیب دی مانه جونیئر دی وځه داؤد سر پروگرام نو کوم نو تاسو خو دې ما زه متدا په دې باندې دا کرن څه پختنه جی کرن بالکل انا اجمل وزیر صاحب یو خو زما دام کوشن چې اوس تاسو یو مطلب پولیټیشن یې نو اوس تاسو اکټیویټیز په کور کې څنګه یې لګا تاسو کچن کې تاسو کوکینګ کې لګ ډېر سکار کول یا هغه मतलब इधर के خپل کار نه خپل جواب نه هټ کې تاسو سره کا اکټیویټی ضرور درته ما کارختیا اشتیار تو یا لس میاشتې مې صرف اور صرف په کور کې د بابي خدمت کړم ډیر خیال چې ګورا چې کله مو خدمت نشي ماته نه چې کله چې ته ماته د چې یو تاسو را یو داسې کار وشي چې تا چیرته سوچ نه وکړي لکه اکسیډنٹ حادثه ما سره حادثه شوې ده ان شاء الله تعالی ډیر زربا هغه ټول هر شي راخکاروم خو هغه حادثه بعد ډیفینیټلی بیا د تا پاره پټولونه متده چې هغه کم اکټیویټیز بل بچیانو سره ما متده چې کم واړه مشومان دی یو سره مې ډېر ښه ټایم تیر کو دا لاس میاشتې یو سره نو په هغه کې ډیفینیټلی تا ته کوکینګ هم درشي تا ته چې پخول تا ته کافي بل اوس په رمضان کې سوال لیکلو اوس په رمضان کې متده چې موږ په کوکینګ کې په سحری کې هم زه هیلپ کوم او په ماښام کې هم زه هیلپ کوم او دا اول ځل داسې ته شیف مې غټ وي او دغه زری خبره ده اول خو به مونږ شیف مې کولو خو یا دا و چې ټي وي دی یا دا دی چې میټینګ دی یا بل دی نو نن سبا داسې اکټیویټي شته نه څه خاص نو هغه په کور کې او ډیفینیټلی په دې کې حصه اخلو خو دومره نه لکه داود جان زیاته حصه اخلو یاره زه تاسو ته خبره وکړم جي تاسو په خدای یقین وکړئ چې زه ستاسو نه هم زیاده ما غزوې ماته اکثر وایي که نه وایي یاره بابا تا مونږ د کار راتلونکي کریکولم دی مونږ ته ګران کړی دی زه ورته یم نه بس دا غریبه ټوله اوس ګوره کور کې مونږ د کلو حالات لیدلي دي که نه د تره مې هم لیدلی دی چې دغه زما د چاچي سره والد صاحب مې هم لیدلی دی ماما مې هم لیدلی مامي سره زه نو زه وایم چې نه پکار دی چې اوس دا روي دا پښتانه پرېږدي او مونږ له ګوره داسې ایجوکیټډ خبرې پکار دي چې خپلې ښځې سره هیلپ وکړي په مالګه کم او ډېره باندې چپ شکه نه ګوره چې نو اوس بیا په بډه لاس وو تماچې ته لاس کولی ګوره دې معاملې کې کرن دې معاملې کې څومره زیات قصور چې دی د ښځو دی سړي دومره بد خلک نه دي هغه د ښځو سره کار کولو ته تیار دي سړي د ښځو سره کار کولو ته تیار دي لوښي اینځلو ته خو د دې انسر ستاسو له درکوم هو زنانه چې دی هغه سره له دا موقع نه اور کوي او ډېرې زنانه روایتي زنانه چې دی هغو ته دا د خپل زنانګۍ خلاف خبره ښکاري سړی به جامې اسري کوي او زما د تراژه پلیټې د ګور کې نه قصور د زنانو یو ګیلاس پلته وویې بیا له پکار ده چې هغه د خپلو زامنو تربیت وکړي چې د هغې بچي د درستخانو چتولو کې لوخي کچن ته وړو کې د کچن نه خوراک راوړو کې نه پخېږه که ته یې نه وینځي لوښي او نه پخې موږ تا مجبوره کوو نه ته باندې مه ګوراسې خو زنانه یې نه پرېږدي زنانه ما نه پرېږدي دا یو چې دا تاسو کومه خبره وکړه دا انګل دواړو سره زه اګري کوم اوس یې منځ لاره به پکې راباسو که نه منځ لاره دا ده چې اکاني صاحب چې کومه خبره کوي چې واقعي د موږ چې د روایتي فیملیز دي یا ښځې دي ادا وایي چې مطلب چې مخ خو نه وخت بدل شو ګوره خبره دا ده چې که ته چېرته کچن ته لاړ شې اوس هم د موږ په کلو کې د موږ په ټریډیشن کې موږ ته چې میلمه راشي په هغې کې ښځه خپل کار کوي لږ کور چې کم بندوي مته چې میل سیکشن وی خپل کار کوي خو په خدمت کې ټول لګیاوي څوک په روټۍ وړلو کې لګیاوي څوک په دسترخوان کې لګیاوي څوک هغه لاس وینځلو کې لګیاوي څوک په دې کې هغه پکوړې دا پکوړې جلبۍ دا خو هم د مونږ یار نه پخوم دا خو مته ده چې د خوند پر ټایم هم په پاسي اجمل صاحب یو بله خبره چې د کووډ بېکو د کووډ ته هغه څیزونه خو چې کوم لکه ډېره مخکې چانو کړي نو کووډ چې کرن زما خبره نه وایي چې زموږ د خبره ټي وي دا نو اجمل صاحب بل زما خبره به څنګه ومني چې کرن وایي چې نه منم زه وایم چې مونږ بریک پروژې کې به گزاره کوي مونږ به گزاره کوو یو بریک اخلو د بریک نه بیا پس راځو د کرن سوال जी قدرمن کدن کو روجا مو پخیر تاسو ګوره زموږ د ډیر مزیدار پروګرام نیک پنی غید اسلام آباد سټوډیو نه امون سراج مل وزیر صاحب حقانی صاحب کرن خپل خبره ته زموږ رواني حقانی صاحب طب نن غوسه کې مې ځکه چې تا غما بالکل غوسه کې نه غوسه کې هغه سوالونه کو تاسو د اجمل وزیر نه کین هغه تعالی نن نظر کوي هغه چې 2 غنټې ټیم هغه आवाज دل پکار دي چې ډېر بڑا صبحاسي موږ غواړو چې دکې موږ زیات لایټ نوټ باندې خبره ولا یما پرې چې هغه 2 غنټې ټیم هغه رمضان نه پس شکل دوی دی به आवाज پروګرام بکې چې ډېر بڑا خپل وباسي بریک په دوران کې بعضی انکشافات شوې دي او پاره یو انکشاف دا شوی چې کرن چې دنو هغه د رمضان کې زلوبۍ په خول زده کړې دي بالکل او زه دا انکشاف کوم چې کومه خاطر شو بدل دی واغش زلوبۍ دې ورزي پکوړو ورزي کنه یس راځي او دا ما موستلی دا زلوبۍ خو ما په لاک ډاون کې زده کړې ځکه چې موږ دمو کلاو ټایم ملاو شو منټلی موږ ریلیکس نو ګوره زه هم کنه چې هر یو نارینه لا په کار د چې هغه دومره پخلې ضرور کولې شي چې هغه د پخلی پاکله چا د محتاج نه ځان له چای په خولې شي ورجه په خولې شي ټول په دې پوی دي ماته وای دا راته چې نه پوی خپي پوی دي مرګ دا چې کینیډا ته بیا ورته پته ولګی چې ناري نه خدل ته پخلیم کوي دا یو امریکایان پتاته ملاو نشي چې هغه په پخلې نشي کولای چې کومه خبره کوي زه دغه یو مثال لکه مته چې په کور کې خو ان بن کیږي کنه ټیک شو روزه کې بس گزاره کوو لکه مته چې ان بنا سکیږي کنه مته چې بیا موږ پښتانه خو ډیفینټلی اوس کا دینا موږ انکار وکړو دا به ځان نو چې کله مته چې دیتا وایف یا تا خزل د مور پلار کور ته لاړه شي په د خپتن باندې چې په څه وجه باندې معمولی خبره را او په خوشحالۍ کې هم ترې شي او څه خپتن راشي نو همیشه که هغه ته دا پته وه چې د خاوند یا شاته کار نه درېږي روټۍ هم پخې دی شي دا سړی هر په مولا دی په پوهېږي بیا به دومره سخته نه وي درته ورته دا پته وه چې دا مجبوري ده چې سبا به بیا راځي مینتونه به کوي نو پخې ناقه ده چې دا پخپله دا کول پکار دی اجمل وزیر صاحب تاسو نه یو بل انټرسټینګ سیاست ځکه چې موستلي موږ لکه دی پولیټیکل پروګرامس کې موږ داسې کوېشنز نشو کولی نو تاسو موستلي موږ ګورو تاسو بلیک کلر ډېر زیاته شوي نو د دې څه ریزن دی بابي مې ته ویلي دي هر سکرین باندې موږ تاسو ګورو چې تا پولیټیکل پروګرام کې تاسو بلیک کلر شوي د دې څه ریزن دی آیا تاسو خوښ تورې جامو کې د نظر هم شي دا مطلب دا و چې تور داسې سوق دي د چا په فرمایشه شوی دا په دې منځ کې چې کله په آفیشیل ډیوټي وم بیا به ما ته تورې کپړې به ما نه وي اچولې دا نور کلرز به مې اچول اوس چونکې زه په سرکاري ډیوټي نه یم بیا هغه خپل غته راله لمه نو بیا هغه بلیک ویرینګ او ما ته یاد دي چې ډېر وخت کېږي 15 کاله به کېږي یا به 10 کاله خو به کېږي ماته دلته په دې خیبر کې یو پروګرام په کیټو باندې ما خدا کېدو په هغه کې دا بلیک والا خبره شروع شوې وه ما ته راجا صاحب کړې وه نه نه تاسو ما ته راجا صاحب ویلي و कि आप ब्लैक आपके साथ अच्छा लगता है मत याद वो सब और आप ब्लैक बहुत ज्यादा वो करते हैं ना ना खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है ना न्यूज़ी ना ना वही करना चाहिए ना देख खराब ब्लैक पढ़े हो जाओ उन्हें चे ब्लैक जरखी रहनी की ना او یو تور جوړوا غوندا او میاشتې پکې تیروا اختر پورزو نه د کی کوم ټیکنیکل پوینټ د کانفرنس باندې چاغوي چې بعد خلکو سره بلیک کلر ډیر مزه کوي په سکرین ډیر خخکاری دا خبره بل کوم ټیک دی کوشش ډیر وکړي چې تبه وي چې یاره د ویډیو تور جوړ خبره نه اخو ډیپریشن غانه دا اسدای ټکر سره ډیر ډیپریشن ویلو او تور جامو کې د نظر نشه داغه نه خګانه او زما په خیال چې د اجمل وزیر سره خبرې خو یا زموږ د پروګرام کې هغه ورېدي په مردان کې خوږي لاکډاون د یوې هفتې لپاره لکه څنګه چې دوی وي زه اوس وایم چې نه یوې هفتې پر نه کم از کم 15 ډیز پر پکار دی چې ریزلټ یې راشي ولې چې ګوره 14 ورځې خو لکه مته چې د کورنټاین ټایم یې که نه اوس په یوې هفتې کې بیا چې تاسو مته ده چې یوه هفتې پر یې ولګوئ په یوې هفتې کې بیا د وجان صاحب هغه ټایم نه پوره کېږي که نه کورنټاین نو ټایم دومره پکار دی چې کم ایټلیسټ 15 ډیز صحیح زه اوس هم دا وایم چې دا مخته ورځې چې کومې دي په دې کې پکار دی چې موږ لاکډاون طرف ته لاړ شو ګوره موږ سره دوې لارې دي یو احتیاط یو لاکډاون دې نه علاوه درمه لار نه ده پاتې شوې دا ډاکټران غریبان وګورئ چې دا مطلب چې دا اوس نن ډاکټر دا څومره 64 ډاکټران په دې کې شهیدان زه ستاسو چې ډېر مشکور یم چې تاسو پروګرام ته راغلی ډېره مننه او تاسو سره یو بل میلمه موږ راغوښتو نبي بنګش صاحب څلور بجې ټایم عمر کړی مصروف او اوس په ګورو چې رارسېدلي دي که نه پروګرام نه پس هغې ته مونږ انتظار دی تاسو په تلو ته کې څه میسج ورکول غواړئ زه ډېر مشکور یم زه په آخر کې بیا دا وایم چې ما رمضان میاشت ته د الله تعالی طرف ته رجوع پکار دی د دغه کرونا چې کومې تباهۍ بربادۍ دي د هغې په باره کې موږ ته ټول از قوم دا دعا پکار چې الله تعالی پاک مو د دغې نه وساتي او دوم احتیاط او دریم لاکډاون دینا علاوه بله لار نشته ډېره مننه جی قدرمنو کتونکو دا زمونږ میلمه اجمل وزیر صاحب زمونږ پروګرام لا جاري دي نور میلمانه به هم جاین کوي موږ سره تاسو ته موږ یو بریک اخلو د بریک نه پس بیا ملاقات کوي قدرمن کتونکو روجا مو پخیر د پروګرام نوم دی او موږ لایو یو دې نه مخکې موږ سره میلمه موجود و او ما هسې هم په نبي بنګش صاحب پسې یو څو خبرې مو وکړې چې مې دې لیټ دی په ده به جرمانه وي خو هغه دلته د هغه سفارشان هم ډېر ناست دي د حقاني په شکل کې نبي بنګش صاحب او نور ملګري رارسېدلي دي دا څوک دي دوی سره خپل تعارف کوو موږ د دې مشکور یو حقاني صاحب ستا خوا کې چې موږ سره کوم ملګري موجود دي طارق صاحب د ستارو محتاج نه دی ګرین اینډ کلین پاکستان په نوم باندې یو ان جی او چلی کلین اینډ ګرین او کلین سر ما ګرین مخکې وي که نه صفا صفایي اول غواړي او ګرین دی ورپسې غواړي کلین اینډ ګرین پاکستان چې کوم دی د هغې مشر دی طارق صاحب د آسټرالیا نه راغلی دی که نه جی جی د آسټرالیا نه دی راغلی دی او دلته دی د قوم غم وړی دی چې یاره دلته به زه په اسلام آباد کې صفایي کوم بلکې په ټول ملک کې لګیا دی خو ډېر چیلنجز ورته دي اوس په تېښته دی خو موږ راټینګ کړی دی دې نه علاوه تاسو ته معلومه ده داسې یو شخصیت د خیبر ټلویزیون د ډې ون نه چې کوم دی کلک ملګری په دوبۍ کې هم بنګش یو داسې نوم که هغه د بنګش پراپرټي په نوم دی او که د خیبر سره تعلق په نوم دی که سیاست ته راځي نو تېر شوی سینیټر د عوامي پارټۍ ډېر کلک ملګري او د خیبر ټلویزیون زما د مشرانو چې کوم دی خاص خصوصا به کامران صاحب یاد کوم د هغې ډېر ښه کلک ملګري نو جي تاسو ته زه په پروګرام کې هرکلی وایم تاسو دواړو ته دې نه علاوه چې ما سره کوم ملګري موجود دي دا ملګري هم بنګش دی او د دې په دوی چې کوم کار کوي زه هغې ته ډېره درانه ګورم نفیس بنګش صاحب او د هغې وجه دا ده چې دوی ترهګرۍ په وجه چې زموږ په صوبه کې کم ماشومان او کمې ښځې افیکټ شوې وي هغه چې کوم دی دوی سټل کړل او رال د هغې دپاره کار کوي د دوی د ان جي او سره هم دی اب هم تاسو ته زه وایم خو د دوی په حواله ده ووایم چې دوی د سیکرټري ټو ګورنر هم پاتې شوی دی په ډېر غټ غټ دغه کار کړی دی پوسټونو باندې کړی دی میجر نفیس صاحب څوک چې ریټایرډ میجر دی زه جي او دلته تاسو ته هرکلی وایم ویلکم ټو د پروګرام ډېره مننه ډېره مهرباني ښه د دې نه مخکې چې زه راشم ستاسو نه مخکې موږ په کارونه ډېره خبره وکړه خو موږ په کارونه جېړو خبره نوره نه کوو د هغې ریزن دا دی چې موږ په ډېره خبره وکړه راځو لومبې تاسو پر بنګش صاحب ولې لیټ راغلی ما سره هم ډېر زیاتې ونه کوم یاره ولې خو نو دا یې څه د رجوع کړو دا پروګرامونه خو بهرحال ته زورور سړی تا نه مونږ یاري وو که نه نو بهرحال راغلم درته که نه ها زړه مشکوري مسر منګر سي دراته وای چې زړه له ماما طریقه قانی سي بوې ماشالله جی په چکشزات کې دی وخت کې د زمونږ د ټول پښتانونه په دې روزه کې ډیر خدمت کوي او روزه سم د عبادت میاشته بنګر صاحب تاسو د خیر خېګړي کار کوي تاسو دغه د کې یو د غم لګولي درستخانم لګولي شپږ شپږ نیم سو وسو کسان دغه روزه ماته ترازی دا موټیویشن دا جذبه د کم مړخ نه ده د کله نه ده چې کله په ټل کې وي هغه وخت کې دا حالو کنه دلته په دوبه کې دا کار کولو کنه صرف اسلام آباد کې دي تاسو لکه د وجان سره خبره داود خان دا خو هغه ورځ اتفاقاً قاني صاحب تشریف راوړی و نورو ملګرو سره دلته هم پته نه وه ما ته نه د کیمره لګولی مې زه خو دا شي نه ایډورټایزمنټ نه کوم دا خو موږ پټ کوو دا د الله کار دی دا خدای خدمتګاري دا بچهخاني ده دا اصل کې خبره ده موږ دا وایو چې د کوم هغه شی چې کم دسته او د کم انسان یو غریب ضرورتمند په منځ کې که نه هغه نه سوا د الله نه بل څوک نه خبر دا نور سیزونه د ایډورټایزمنټ دا سیزونه دا خو بیا په ریاکارۍ کې راشي انسان کې کله کله دا راشي چې یاره زه لکه دا الله ورکړی او بل د الله توفیق دی توفیق پیسې خو چاته ورشي که نه ګوره په دولت نه دی دولت کاروبار په پوهېږي نه یعنې بدبختي دی چې پوهېږي نه زه څنګه یې خرڅ کړم مایټ هی از ویلینګ ټو سپینډ دس منی فار د کاز آف پورټی اور سمثینګ but he can't. Well, it's Allah Tawfiq nahi warkare. Dase khalak sta ta khali las girzi aur der khidmat kai ashtamano na der kai da de Allah warkare aur da mesh da se de ob de waqt dumra miserable position de the mong the mashari so kho asib bamang man sada kam qiyamत ragale kana da lahusat de maujuda hukumat ala sa ډېر بیکاره خلک راغلي یاره جي تاسو خو مخ سره حکومت تشریح سوري سوري او طارق صاحب هم سره ملو دي ګوره هغه مو خندل وي سر داسې دی سیاست ته نه ځو خو دا جي دا په دې ټي وي باندې وخت کې تاسو کتلی شئ دا موږ نبي بنګش باندې کړي یو نبي بنګش صاحب د کور مخره د موږ باندې کړي یو خو موږ بیا هم کتونکو ته دا خو دا اکاني صاحب اف د ریکارډ شي ان د ریکارډ او په دې کې زنانو لپاره هم انتظام دی دې کې خلک څوک چې ضرورتمند او کور ته وړل غواړي هغوی کور ته وړی شي منګر صاحب ما سره ښه چې د ما سره ګوره زیاتې وکړه موږ د انوایټ کړي دي موږ د راغوښتې موږ سره دا زیاتې دا دی سر دا زورور دي که نه ما ورته هغه ورځ سلیم صفي کور کې دوه هغه وخت ما ورته راشه رجمات دی مو بله هغه بیا مو دته بېګا ته وایي ما یې راشه وایي نه دا شور سره وکړه بیا به راځم لکه دا خو به خصوصي سر دی که نه دا خو عام خلکو سره کېنولی هم دا ګوره بنګر صاحب ډېر ښه کار روان کړی دی او ماشاءالله جزاک الله خیر جزاک الله خیر جزاک الله خیر په کار ده زه یو سوال کوم قاني صاحب بیا به ته راځي کې بیا تاسو پولیټیکل سوالونه کې کولی شي درېواړه میلمانه ډېر هم دي او د هر میلمه سره ډېرې خبرې کول غواړي بلکل تاسو به کوئ زه یو سوال کوم سوسایټي آف وومن اینډ چلډرن پروټکشن پاکستان سوسایټي آف وومن اینډ چلډرن پروټکشن آف پاکستان دا میجر صاحب دا کوم سوسایټي تاسو جوړه کړې وه دا په اکستریمیزم او سوري په ټیرریزم کې چې کله د اپریشن کېدل دغه ماشومان چلډرن او وومن دا به تاسو راوستل تاسو د دې سوسایټۍ مشر وئ د دې باره کې موږ ته ووایئ چې دا څه شیز ده واټ از دس د دې فنکشن څه دی تاسو دا د کله نه سټارټ کړه اوس پورې څه میچ وکړل تینک یو ویری مچ داودجان صاحب اصل کې دا زموږ چې کله زه ریټایر شوم او دا ما په خپل سرویس کې کتلی وو چې ډېر زیات خلک هلته ډسلوکیټ شولو او چې کله راغل هغې ته نه کورونه وو نه ورته کاروبار وو نه ورته څه وو او لټرلي هغو لایف ډېر عجیبه غوندې هغه کې وو او دی ور اباوټ ټو ځان مړولو یعنې داسې حالت کې وو خلک داسې موږ کسان کتلي وو نو بیا موږ یو پنځه شپږ ملګري چې هغې کې څه ډاکټران وو څه پکې لیګلز هغه کسان وو موږ ملاو شولو او موږ دا سوسایټي قایم کړله په اسلام آباد کې او کوم کم خلک چې موږ پېژندلو هغې ته موږ په کورونو باندې لاړلو چرچ څه تکې پتې کېدو لګیا to with some relatives or with some people they were living alta ki munga ka san be register karlu o be huta munga das karo karl chera kum ago bachu kaga zwan bache de naga tam go cycle dukan wa cholo shabash o kaga yo mashar gas wo naga ta chukidar warta chartam request pro charta ga murta karla o kum zanana cha machine la ka kapde mapde gandal shwe ago ta munga alta ki das स्कूल में माच वाल चावल तक कपड़े गंडी खपल कारोबार पैसे घटे चलते के सही अल्हम्दुलिल्लाह कंटिन्यू रवान जी अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 100 फैमिलीज मुंगा चिदा करा आगा मत वाच वाले चे अभी खपल कारोबार खपल पैसे खपल घटी बाकी खपल सही उमा ابتدائی سوالونو کې بدر اعظم طارق صاحب ته طارق صاحب زدا غواړم چې تاسو خیبر ټي وی باندې مخ کې هم راغلی یا مثلا پروګرامونه مکلي دي تاسو کار ډیر غوړه کار دی او کلین ان گرین پاکستان سشي دی او تولې د سیلیان رالی او د مفتو کې خبرو کوم چې څه داسې تکلیف تاته چې هغه دونه خ زندگی دی پرې خو دا دومره بهترین لایف ته پرې خو دا او دلته رالی او دلته چرالی نو دلته په نوې لانجه باندې وړ دي سو وجوهات دا یو سوال نور بیا بنګر صاحب نبی بنګر صاحب جن حقانی صاحب شو پروګرام پېښه درمانانه داوجان صاحب بشکا ما استرالیا کې وړ کولې جاب او نبی بنګر صاحب هم په 2001 کې راغلی لکه موږ سره پاتشیو سیدنی ترا سیدنی او جی او دیم لیدلو خپل تماره خپل جاب او خپل لیوینګ هم خدغه ده تاسو ته پته ده سیدنی ایڈوانس کنټری ده هر سہولت اویلیبل هو هغه دا یو د ارس سہولتونه ماته اویلیبل نو کریم خوا خپل جاب خو یو څه زونه چې هغه ما مخصوص ول چې مالا پکار زو کما اگر داو چې ما په دې پاکستان کې ما چې کم تعلیم او تر استرالیا تر ټولو مخکې کم تعلیم حاصل کړو یا د دې چې ما سہولتونه ادا کړیو او ویل کړیو هغه ما فری دا کړیو دا ما په ځان باندې یو قرض غاڼه چې ټیک د زو پیسې ګټم ځان لا ګټم خو ما په ملک د پر ما سو وکړو نو دا یو قرض همیشه ما دا اتل سکاله په دې کې د ما تیر شو ولته کې چې ما بهر وته چې دا زمون واپس 15 د مدد زمون واپس نه خپلته کې یو جاب کمټمنټ دا سو چې به خامخا دا کېدون واپس بلاړم بیا ما مشومان موږ چې کله راتللو نو هغه با چې بار د ایرپورټ نه بار رالو نو بابا دا سړي ارته کې ګنده دا دغه دی دوه پیر دا دښان ته وشو بیا په درمه پیر دغه چون بیا مونږ چې نه دټس اټ او اوس چې موږ زونو سره د بچو بزو او واپس پنه راځو سو پوره چې موږ د ملک د پارسه کړی نه صحیح بیا د استرالیا تر علامه اوس دا کلین او گرین او یا د صفای د مخم دا چې ډیر آسان کار نه انتهای ګران کار دی ځکه چې هغه موږ چې څوک دا کار کوي هغه ته موږ د نفرت په شکل ګورو او دا ما تر خپل پریکټیکلی شیوم دي چې ما پورې خلکو خنداګانې کړې دي اردا باندې مزاق مو کړې ما بخیل چې حقانی صاحب هم د دې گواہی اول ورځ ملګری کې او تاریخ سه ما په اول نه اول ورځ تاسو خو د دا ایډیا ستو د کلین ان گرین پاکستان دا ستا ایډیا او د پی ټی آی د ګورنمنت نه اوس هغه راځم جی دا خو هغه تاسو هغه هایجیک لکه تاسو دا غینه دل راځم چې دا به تاسو بیا ډیسایډ کړئ او کوم سایمین یې به ډیسایډ کړئ چې څنګه سه ډیسایډ کړئ چې چا هایجیک دا ایډیا جی 2012 دسمبر کې مونږ رالو بیا ما چې سو کما دوه درې ایډیاز او چې تعلیم دې هیلث او انوایرنمنت په دې کې ته کوم باندې کار وکم ٹھیک هل کې ما سره لکه زما خپل ایکسپرټیز ما د آی ټی انفارمیشن ټیکنالوژي وا ما سره ایکسپرټیز نو ایجوکیشن لکه د ایجوکیشنس نو ما بل آی کې لکه تاته بلا وسایل پکارو او ټایم باغې اغستو انوایرنمنت دا سه و چې دا ما ته د دې نه د ایکسپرټیز ضرورت او نه د وسایلو ضرورت او بس صرف ملک نستونه کمټمنټ پکارو بس او یو کمټمنټ نو هغه دغه بس د 2013 کې دا جون کې ما سٹارټ کړو ٹھیک خو هغه یوازې بل لګیو ما مختلف پارکونو ته چې کوم ځای غند پپټ پپټ غونه کې لګځ چې ماتم ځان حقیقت کې ماتم ځان بده کار ده دا شپږم نشته خاموشه لکه خلک مخ کې ما ترانه شوم آسان کار نه رجی غنو چې تول ځکه څوک غنو چې هغه تمنګ نفرت هغه تمنګ بنګي وایو دا څه کنه ده نو هغه بیا 2014 کې بیا یو هله ګله شروع شول یو دوه سیاسي پارټو ډېر غټ دغه نوم یې زه پارټو نوم نشم اخیستلی ځکه چې دغه نه دی په د اسلام آباد کې هغه یو ډېر غټه لیول باندې یو درنه وه په دې ډي چوک کې او چې څومره غټه درنه وه دومره هغې لکه خلک هم ډېر وو دومره هغې ګند کو انتهایي مطلب دغه د هغې به تاسو میډیا والو دغه ښه مونږ به دا وو ستاسو مقصد دا دی چې دا نو ډاوټ چې دا زه خیر یو منټ بس راټوم خبر نو هغه وخت کې زه لګیا وم بس لمبه او صفایي به مې کوله خاموشۍ سره زه به سهار 8 بجې نه 10 بجې به راتلم او شپږ بجې به زه واپس لکه ماښام 6 بجې به زه دغه وخت ته داسې موایزه ملاوېده سره نمونې شن څه پیسې ارث ما دخل بل خرچه به کول بل می لګولې دي اكو دا و ما خیر 10 کروڑ روپے تاسو لګې دي ترنن تاریخ پورې دی دا به د ډیری حکومت لکه انکم لاس سره دا کم شامل کما چې بغیر ته معلومه راځي لکه کم قسم جابو نو کدا وسره کوم نظام چې دا کم سره 15 کروڑ تر سي چې کم انکم لاس زما شي وي دي تا حکومتونو سره بدی بغیر سب 10 وجه زم په وطن کې زموږ په وطن کې د تاریخ غوندې خلکو څوک چې صفای والا دی او ګند والا مونږ یو مونږ ټول بنګیان یو دا صفای والا دی مونږ ستا کار ته ډېر سلوټ کوو مونږ تا ته خراج تحسین پیش کوو ته صفای والی ته چې کوم دی دونه احمد کې ته ګریډ شړی مونږ ټول ګند والا یو دا خو نن زه نه یارویم بنګر صاحب څه وجه چې زموږ حکومتونه که یوازې د پی ټي آی حکومت نه یادوم تاسو ماشاءالله په دوبۍ کې پاتې شوي ولې زموږ حکومتونو ادارې د داسې خلکو ولې چې کوم دی د هغې سره لغه نه کوي د داسې جوګانو ولې خلک چې کوم دی سرپرستي نه کوي دا کم دا انجیو والا کوي که نه دې کې د هغه سړي خپل هغه شو زموږ معاشره ایز اے هول ډېره موجود دي چې موږ مسلمان یو او موږ ته دا هغه صفایي وي نیم ایمان دی که نه صفایي نیم ایمان دی خو موږ هغه خلک یو چې کور نه ګند راواخلو په کوڅه کې وغورځو او هغلته ټول بیا موږ بچي هم پکې ګرځي دا ټول کوڅې والا خو زما کور خو پاک دی که نه دا ډېر غټ کنسپټ موږ انډیویجول خلک یو ایز اے کمیونټي موږ کار نه کوو او که بلکې هغه هم ډسکریج کوو د موږ سوسایټۍ کې دا دغه دا کنسپټ ده دا اوس په یورپ کې داسې خلک کار کوي نه هغوی په داسې په تندیخ کولی دې ځای کې یاره دا کوم ځای نه دا خو لږې خو خان کار د بنګیانو کوي داسې عجیبه غوندې که نه خبره دا ده اوس لکه یو سړی دی هغه پیسې هم د جیبه ولګوي هغه هم وکړي 10 کروڑ روپۍ هغه ته دا اوس دا بدبختي ده دا زه دا نه وایم حکمرانان یو نه د موږ ایز اے هول فرام باټم ټو ټاپ هر سړی په خپل ځای کې 0.001% به هغه وي چې هغه به کور کې نفاست هر څه وي خو چې څنګه هغه د مین ډور نه بار روځي که نه ټول به ګندي هېڅوک دا غم نه کوي چې دا ولې مونږ راځو جي او د بنګر صاحب نبي بنګر صاحب ډېرې مزیدارې خبرې دي د نورو مېلمنوم دي یو ډېر مختصر د مالو د مینه پس ملاقات کوي जी قدرمن کتونکو روجا مو پخیر مونږه اسلام آباد سټوډیو کې ناستو مېلمانه موجود دي زما کو هوس ملګری مې چې دا خوراکۍ مې دی ناست ده ته وایي زه پښتنه تاسو زما طارق صاحب نه یو خو زما د درې واړه مشران چې څومره زموږ دی نه ډېر زیات یو انسپریشن ما واغسته چې ډېر ښه کارونه دی کوي او ډېر زیات ضرورت دی سپیشلي زموږ ملک ته نو طارق صاحب دا کلین اینڈ گرین چې تاسو کوم کیمپین سټارټ کړی دی نو د دې لاندې تاسو نور پروجیکټس دي یا درې مین پیلرس دي لکه یو خو دا اوورال کیمپین دی دیکھیں نور صدا سے پیلرز دی سستا سو انکلوڈیڈ دی لکه ټاسک دا خو لکه اویرنس کمپین نو چې ماته موقع ملاو شوله او په دغه درنې دوران کې او میجر فوکس ما په دغه خلکو باندې و دغه لیډرشپ باندې دغه سیاسي خلکو باندې و چې دوی دا شی اډاپټ کړي ځکه چې پاکستان کې د دې نه مخکې بالکل چا ذکر نه کوو نه صفایي سب حواله سب دغه او بیا د هغې نه پس موږ سره بله والنټیر خپل ټیم جوړ کړو او افس موږ سره په اګست په اپریل کې خپل دغه پوره ټیم و او بیا موږ یو دا یو ارګنایز کمپین موږ چلو داسې دغه نه و چې بس لکه یو ټایم موږ دا کړو دا تقریباً تر 2019 بلکې 20 اینډ پورې دا پروګرام موږ چلو په دې کې موږ مختلف یونیورسټو سره مختلف کالجونو سره سکولونو سره موږ پروګرامونه کړي دي اویرنس مو ورکړي دي او بل اخر ځان سره پریکټیکلي راوستي دي سټریټ هم راوستي دي او هغه صفایي هم پې کړي دي ډېرو سکولونو موږ سره په دې کوپریشن کړی بعضو نه دی کړی چې هغوی چېرې موږ ته د پیرنټسو طرف نه اجازت نشته دی د هغوی مجبوري موږ نه شو چې ګرانه خو بعضو سکولونو دا و چې هغوی بالکل دا د نه کار ویلکم کړي دي نو هغوی موږ دغه کړي دي موږ بوټي لګولي دي مختلف دغه باندې بیا موږ بل یو انیشیټیو سټارټ کړی ګرین برډ دی ځکه چې ما څونه دا کتل دا بوټي لګېدل نو دا سسټینبل پلانټیشن نه و دا خلک راشي بس وړي کونه کې بوټي ولګي بیا یې کو دغه خیال څوک نه ساتي جی خیال څوک نه ساتي نو هغه موږ چې ګرین برډ پلانټیشن هغه چې څوک برډ مناوي موږ وایو چې تاسو د برډ دقيقة ما ناوي خطاس يخوك ولا جبوتي مولا جوي. وقت دارك أكثر دوستا إيموشن أتاتمنت راشي أونرشيب راشي. دا كارون زمون دا سياسة دانو ولا إنك إذا سيف خبركم. إذا دا سياسة زمون دا سياسة دانان دا كارون إنك إيش بنجر سيف ناس تي دل بزام دنا بتابوس كم خداي نماخ كذا ميجر سيف دا ميجر سيف دا راتو وياه شيء فوش كده متى سوار كتار إيش سوري قاني سيف تزمان قاني سيف جي. نه زتفوس میکنم لگت است. زخویر داد بانگش سب نتابو زخود دریوم ندیر تابوسون دیزم آپزین. یا یا دا. خو بانگش سب تاسو سنت رکن پادشویی او با سنت که دیوش میر کمیتیانو رکن پادشویی او بیا تاسو دا هاوس اند ورکس کمیتی چیرمنو پادشوی زمان بخیل تاسو فدرال ایژوکیشن اند ترینینگ استندینگ کمیتی هم چیرمن پادشویی. در اتو اجی خبر اکسپریانس را سر لکشیر که چی داده پارلمانی کمیتیانو دا وجود چیده آیا دا پدی گورننس که سرول لری که دا صرف یا علامتی سیز ده سخت تجربه سنگ و تاسو کمیتی دا منیستر نه زیاده کم مضبوطه کم کمیتی تاسو وای چی کمیتی دا منیستر نه زیاده طاقت وری منیستر نه پاور ډیر زیاده مضبوطه ډیپند آن د چیرمن اند د ممبرشپ ممبرز دکه یو چیرمن نه پکې ممبران او نه ممبران د هر پارټي نه یو یو ګوره دکه د ټولو پارټو पार्टिसिपेशन लगा तो ऐसा जो सेनेट कमेटी था ना द टूल सेनेट थे आगे पावर हम तुम रही और आगे खोट डिपेंड कई से द कम कसान दी सुम्र कमेटेड थी इफ दे आर वेलिंग टू रिजल्ट मिसाल दर को हाउस एंड वर्क कमेटीज़ उस चेयरमैन हम हर तापवों के बंग बंगुशु फॉर 2011 के सियारा The Mung federal government you go guest house, rest house, or Lahore ki Chamba house. There must be there. Zakhpala pe 80s ki work there padisham. Agar ta kele kamisat awak ke interkan to yudwa nuru there jato tali nahi tha. Hilton Milton da ki suna na uda awari. No da sumra white color khalq kuda bureaucrats वगैरह अफसरान दा बट टूट दुप चंबा हाउस में थे आगाज है वहाँ तो वैसे दा नेम टेक और करे द परवेज मुशर्रफ वखना एज ए हेड ऑफिस नेप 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 हेड ऑफिस उस चंबा हाउस वो द फेडरल गवर्नमेंट दे मंग दे वज़ारत आगो प्रॉपर्टी वा सो आई कॉल चेयरमैन नेप एस चेयरमैन चेयरमैन नेब सही ना तासो अगर आमारा वक्तो जो ताता दाग खेम वेलिंग तो स्वीका ना वेलिंग तो पदे के डेर रत कोते पदे अदा डेर रत इफेक्टिव दी दा कमेटी आने न मात कलर वक्तो माउंट चेयरमैन साहब तो तनासे माय फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो दैट द कम कमेटी रूम के तनासे दा बग धाते की वीडियो हम जुड़ीगी ऑडियो हम जुड़ीगी और मास्टर साइड तक कम नाश्ते दा मिनट्स लिखी ना दा प्रिंटेड मैटर में और मीडियम डेरा नाश्ता है ना तो सब खबर है कई लोगों ने आवारा ना अगर जी माता पता है मैं खास पता ही ना मैं भी मेरा बनी दावों का सत्ता माता दावों आया सत्ता सरा सदा से सनद या इलाटमेंट लेटर या सस्ता कम कानून किता दा तो कम करमाते दा हमक तो जी मैं अगर करिए मानो आग वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव चलो चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर हो डिक्टेटर हो उसले कल भी दरकिर बिना मंग सरेस नहीं मैं बस रगड़िया नाच आओ न मां और जी तासो पला पला अकाउंटेबल है जकस तो मैं पडेरा नाच मुंस के तो पडेरा नाच से न पडेरा सारे एम्बेरेशो पडेरा उसकी एक्सेप्टेबिलिटी इशू ना मां और जी दासी चल दे मेरा बनी दाओ का लस काला ना तासो नाचते Now I'm asking you something. Please be careful what I was asking. Don't commit something which you can't do. मैं ऐसा है कि यहाँ पे आप जो रह रहे हैं दा ज़ेमा तमरुन दा प्रेमिसेस मां कतली दा यू करोड़ रुपए ताबने दा काल दा कराया लगों लस काल दा तिरकड़ी दा बो 10 करोड़ रुपए बतो दा मंग मिनिस्टर तौर का है. सही. नंबर 1. आगे ओके सर. बला खबर है ना दकड़ी. ज़ेमा माओ तो ये सित्ता मंग विजिट को आधे रखपुली प्रॉपर्टी और रनिंग प्रॉपर्टी और कतासो सल्ट्रेशन और डैमेजेस मुकड़ी आगे बमागत होए अल्टा मंग करा पीडब्ल्यूडी दागा होगा मैं आगे एमडी दागा ले मैं तो बोलाया शिलाओं के दम टेस्टिमेट जोड़ आगे तो नर बच्चे में 9.5 करोड़ रुपए जोड़ी न 10 19 करोड़ रुपए मम्मा नवागत से ठीक और आज़ेम अमर न खाली को सही दाब आगे के यूनिवर्सिटी कम्प्लेक्स हो यूरोप के जुडिशियल लॉकअप जी 256 कैदियान पर क्यों रंदी के ना नहीं जुड़ के आखों डेर गढ़ जाओ करना 100 एकड़ जाओ और बल पर कि जनाब आगो दा दे दे हैरासमेंट अखबार सेल हो और बल यो पर कि पुलिस स्टेशन हो दा टोल माई जी पंजाब में मरा वक्त मीटिंग के आगे जी यो में अश्तराक कर जी टोल बात खरी ना आगा माने मंग ब्लकुने बे जुड़ को आगा करा कमरान नशर से सवालों को माता वर हकानी को बशे देखना लगा डब तकानी विस्तार देखी خلاص نزل زرا يوم مال مقرر गोरा बंगाश शेफ چه देखना बंगाश शेफ द कार डीलर्स एसोसिएशन प्रेसिडेंट पादशे प यूएई के कम यो कार डीलर्स एसोसिएशन बंगाश शेफ چه द पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई पैट दा यो ډیر زبردست ऑर्गेनाइजेशन दे द दुबई को सिदुन को पाकिस्तानियानो कम چې पाकिस्तान کې د خیر خیګړ ډیر غټ کارونه کوي او استالیان چې ټول دوبه ته بوتلی ما دا نه یاراته ټول استالیان دا باندې خبرې کوي خو زه ما چې په دې د بنگش صاحب مختلف حیثیتونو په هر حیثیت چې زه تاسو کوم نو د قشان انټرېسټینګ معلومات موږ لپاره سره وایي کنه ټول خو زمونږ سره یو بل بنگش صاحب موجود دی او نن बंगश डे द पोश पे खैबर टीवी के मेजर रिटायर्ड नफीस बंगश साहब ستاسو ډیره مننه چې تاسو د دهشتګردۍ نه متاثره کونډو او یتیمانو خدمت کوئ مونږ خو دا اورېدلي چې دا فوجیان خو د کونډې د فوجیانو په وجه کونډې شوي او د یتیمان د فوجیانو په وجه یتیمانان شوي دي ته څنګه فوجي چې راغلی او د یتیمانو د کونډو خدمت کوي او ته وایي چې ما د 100 نه زیات فیملیز چې دي هغې له یا کاروبار جوړ کړی دی او یا مې هغې د تعلیم انتظام کړی یا مې د نوکرۍ انتظام کړی مختصرا زبردست کوشچن وکړلو یو خو دا پرسپشن چې فوجیان چې دي هغه خلک کونډې وي او دا کوي ډېر غلط پرسپشن دی څوره پورې چې ته په خپله هلته فیلډ کې نه وې اوره پورې تا ته نه پته لګي چې فوجیان څه کوي لګیا صحیح फौजियान हल तक होम दे पर खल खिदमत कही लगे और दा सिर्फ परसेप्शन दे खल को यार दायक और मुंग नंबर ऑफ फौजियान दासी रिटायरमेंट ना पास आगो आगा खल को खिदमत कही लगे और डेर पर पटा खिदमत कही लगे माँ पल जो तो एस्पिरेशन उधर उस्ताद आओ कि आई कुड हैव सिट इन अ लॉन हैव अ कप ऑफ टी एंड दैट नो लाइफ इज नॉट दैट तासो एज दर दौरान के कुछ तासो जी कारो को तासो 62 गवर्नर पाते जी बिल्कुल बिल्कुल ज लान के केनम चेस कम दाज नगरी दादा माखपल सोच दाओ चेस नगरी दादा च टोल खुदा ताला च मुंग तसर गड़ी दी उस मुखपल खुदा तर खल को दादा वर खुदा तर जका के कीमत पर ज मुंग बला मख के संग मख के जरा मुंग तता घर सर गड़ीओ उस मुंग चकड़ी ता दे पर एज अ स्माइलिंग फेस आई वांट टू गो टू द गॉड माय टीला रिजल्ट लड़ शमा अगत खैर शमा टीला मा च करुणा कड़ी दी खल को दे पारा ना आई थिंक एवरी मैन जब अर्सड़ी ता रिक्वेस्ट कोमा जे सना सखपल हैसियत सरा कगस के वेशी यू शुड गो स्माइलिंग फेस टू द गॉड माइटी अल्लाह अल्लाह ताला त खंदा सर लाडची जे अल्लाह मा दा को दा कड़ी ता दे पारा आई थिंक दैट इज दैट माय मान मेजर साहब दिन मरगुल स्वागत योर कोड ऑन द क्विक ब्रेक थे بس ځکه زه غلی ناست یم چې ما ته پته لګېدلې چې بریک دی جی قدرمن کتونکو مېلمانه زموږ کړنې دي یو بریک اخلو او د بریک نه پس بیا ملاقات کیږي जी او پروګرام تاسو ګورئ روژه مو پخیر کرن سره زما په خیال سره سوالونه هم دي موږ د دمې نه پس رالو حقاني خپل پوښتنه وکړي جي کرن تاسو ته پوښتنه وکړئ چې مې درسره دغه کوشن چې ډېر غټ ماشالله یو کار دی هم کوي نو لکه ستاسو اورګنایزیشن چې کوم کار کوي نو اوس هم هغه شانته روان دی څنګه چې تاسو سټارټ نه اغسته او بل دا چې په جست په کیپټل کې یا سپیسیفک ایریاز کې دا کار کوي یا تاسو پورو کنټري کې لکه دا چې سمرم چې کوم دی یا دغه یې مدد ډېر خپل کسان داسې ممبران دي چې موږ دکې داسې سوچ و چې کوم کس سره څه پروفیشن دی یو شوډ هیلپ ان دیټ وی لکه اوس وکیلانو موږ وکیلانو ته چې تاسو کوم ځای کې یئ هلته که څه کیس راشي نو یو شوډ سی فری آف کاسټ ٹھیک شوه نو کوهاټ کې موږ دا ډېر کار کولو لګیا چې کوهاټ کې دا کارونه موږ کړي دي کوهاټ کې دا کارونه کولو لګیا په اسلام آباد کې موږ کولو لګیا او بیا لاهور کې څه داسې کوم ځای کې موږ دا شونه کولو لګیا هغه کې موږ درې شونه کړي دي هیلث एजुकेशन और लीगल प्रोटेक्शन हेल्थ के जमा जी अस्पताल जो करे थे B17 के जो घट अस्पताल में जो करे थे जगह की ऑल फैसिलिटीज़ अवेलेबल थी विच इज़ फ्री ऑफ कास्ट फॉर द पुअर एंड दोज पीपल एंड दोज वुमेन एंड चिल्ड्रन हु कैन नॉट अफोर्ड फ्री दी जी बिल्कुल मेडिसिन हम फ्री करवे था जी अगर कि एवरीथिंग इज़ फ्री अगो खलको था जो कुम लगा दे कांट अफोर्ड ठीक और अगर फुल फ्लेज हॉस्पिटल है B17 इस्लामाबाद के जी इस्लामाबाद सर हेड ऑफिस कमजे के मुंग हेड ऑफिस की जी कोहाट के कोहाट पर गोफ क्लब मखमख जल तक गोफ ऑफिस कोहाट के जी सही था सु फंडिंग सो के था पैसे जी मुंग खपल दोस्तान टोल जी मुंग खपल रिटायर्ड फौजान मुंग बिल्कुल चलता बार पैसे न खलो मुंग यो खुद बकरू न यो खपल पैसे खपल और टोल जमा को बल मुंग जी कुम तरीका दागा दादा जी कुम चा प्रोफेशन दे लग उस चा सो डॉक्टर दे आप फ्री ऑफ कास्ट बगा गोरी वकील दे आप फ्री ऑफ कास्ट बगा गोरी इवन कारपेंटर दे कच्चा कोर की वड़ा अलमारी जोड़ा किन के दाना कयो रज़े अगर तुम रिक्वेस्ट हो कोई चतौर ताल अलमारी फ्री ऑफ कास्ट जोड़ का कहते बंद सर्विस प्रोवाइडर पर दार की मंगल से दारा तो वो ये चीज़ न सब सियासी हलीजल इस्तार सुसरवानी दी कम बंगल से अपने तपोस के सियासी हलीजल जब अलग दारा दम क्वेश्चन करोगा जब दोबे के दशपक को मुख्तलिफ ऑर्गनाइजेशन प्रेसिडेंट पर यो वक्त पाते हैं पाकिस्तान एसोसिएशन कागा NPO ख्वास हो दखपल पार्टी ब्या पख्तून वेलफेयर ऑर्गनाइजेशन मंग जोड़ को मैं NP सियासी दा गैर सियासी और ब्या यूनाइटेड फोरम द मंग टोल द दोबे बिजनेसमैन से उस गदा कमरा गला चौधरी तनवीर हसन दा नूरुल हसन तनवीर दा माँ सरा वाइस प्रेसिडेंट उस MNA रहे दा से मंग कला की त्रॉट गो दा कह तो का दल तजलजला हुआ करोड़ों रुपए रस्तोरी दी और मंग खलक द माँ वाला टीम खलक पख्तून वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड फोरम खलक दा हर NGO ना इवन आर्मी नाम वाले से दी बालाकोट ता ऑप आख तरफ है ना बटाग्राम तरफ है ना सब कमा इफेक्टिव मंग जी दागे विटनेस यू जो पाखपल आर्टिंग मंग दाशे या दाऊन हासिल की मंग दाशी जुना सकरी दी माँ वेटफेयर डेर करे माता बचाओ इस तो स्पग आता इतना बिजनेस सुनरी और दाश स्पग रजी माँ और तेरे गोरा खुदे वही चतुर्थ मादे इंसान खिदमत होगा ता इता खिदमत इता कार बजाओ कम बस ये माँ कार खुदे चले और जब पूरे पदिया के दायम खुदे गवारे मंग द बादशाह खान पैरोकार पदी से बादशाह खान वो बादशाह आगे पर जायदाद दूर बचोल में सुनन रोजे पूरे पे गुजारा करी खानी पे गई आगा वक्त के मलंगो मलंग जको जागे वे से भी खुदे ता खिदमत जरूरत निस्ता बिल्कुल ठीक दे खुदे द बंदगानो खिदमत दा से दे लकत दे मंग से ढेर मजेदार खबर था शौक लो नो डाउट की सियासी वाले जारी जी अब खाना गरम वक्त लगो दे अगर शुम खुदा दे तो जब पखपला इमादा ईमान दे भी अंगे पॉलिटिकल वर्कर पर 64 के जद लसो कालो मंग द अग वक्त ना नेकम बाचा खान बाबा सरो हम प्लारो 64 के मंग दे खान खिलाफ मंग अग सरो मदरे मेल सरो नंबंग बनारे वाले बार तासो लल्टेन हो डेर लगोरी ठीक सब मदरे मिलत की लालटेन अग वक्त की मदरे मिलत लालटेन तरोसा पूरे मंग द पार्टी सिंबल लालटेन से करे دبی بانگش سیف دی رخی خبر نه سر ویکسین شد نمیشه تا ویکسین جور کرد نمیشه تا یونیورسیتی جور کرد سما از خبر کم نه ریسرچ سنتر نمیشه جور کرد ماشاءالله نمیشه تا گورس نمیشه تا گورس نمیشه تا جهاز کم ما تا گورا ما تا گورا تا خبر ما امام پوخ که پپنزه کلا که سترخگری و بیاره بند سیلاب را که سواد نکمرنگ خالق رو و تو कमरंगे मंगले ड्रान और ड्रान वो शायद IDP स्टार्ट होने का मैनेज करो हाँ कहानी से पक मंग यूनिवर्सिटी जोड़े करे पक ज़रूरत पुष्मान पक दास और मेडिकल कॉलेज जुना पक ज़रूर काले तारीख के पख्तूनख्वा के दोनों स्कूलों ना काले जुना और यूनिवर्सिटी ने नहीं बेशक ज़रूर चीज़ 2008 अपन देवाजे खबर हो रहा तब पख्तूनों पर 15 का तारीख की माता पर 15 का तारीख की यो तारीख खान तासोरा पैदा कर जब हमारा दलते चिकन देव इस्लामाबाद के उस पर गंदू न होते बस बता प्राउड को माँ और दास हमारे इंस्पायरेशन चे मावावरा करना मालक वावरा ज़रूर है मंग चस्तर करी दी अगालता डेर मालूम दी और सब खुदा वक्त दासे दे सकत लोगों ने हम वाइड नूर खला कम लोगों ने अगशी इंस्पायर शी और आगे में दिस फिर तराशी नो पक्के दा मीडिया दो खबरें पक्के अच्छा वो जरूरी वो दादा ताऊ चलोगा ना زه دا وایم چې ما هغه ثواب ځای کیږي موږ هغه زړه خلک یو تاسو غوونه یو ماټ تاسو ماټ تاسو خبره بانګ سیوا ثواب ډبل زه ته خبره کوم تمر ګونه کوم کنه دا زته خدای مخ کې ود ته لایو د سره د ودا رحم سما دا ویلی زبو پاچا خان ایجوکیشن فاونډیشن ما به شروع کړو ډیر ښه هیلپ ما ورته دا خپل باندې ما دې جنا صاحب د ما دا خپل جنا تاسو بچا خانه مخه جوړ کو تاسو باندې وټونه اخره کارو کې دغه ویری ګډ ګراوند دغه خبره ده پریکټیکل سړیو هغه ټول هر څه پریکټیکل کړی تاسو راشه پاګه باندې اوس دا وایم ما خدای سره دا وعده کړې دینه پس د ما پیسې مې سم بچو ته ډیر څه الحمدلله تاسو راځي زبر دا ټول داخلم دا به صفه تا وایم بیبی تاسو وګورئ چې دا دغه څه شیطان شیطان خو موږ په وطن کې نور ځکه شیطان چې موږ خو ته خدای نورم شیطان کې د جنت ټول پښتنو ټینګ خدای پنجاب کې هم شیطان پیدا کړی خدای ته وایي اوس موږ دې دغه ته ځو ایرورا ته ماته وګوره لکه د تاریخ خان نه تپوس پکاره تاریخ خان راغله تاریخ خان سره ترالم کنه ګوره ما په ګوره تاریخ خان سره تاسو څنګه چیلنجز دي په دې خپل میشن کې په دې خپل میشن کې وټه اخیری ما څو کروس کوم دا ورګرازم ستاسو لا تابل سوال شكل لا ولا مو زدي لا ندي لا شتا تاريخان سي فوتو تشالنجز تشالنجز جي زما په خل دونه نشته دي خو سکم تشالنج دا چې لکم دم لیډرشپ دی دا لکبک په خپل کلینو گرین په دا کې راشه مد لکه د بارا کې به کوم صفای دې رسان کار دی د محسوس په میډیا باندې ویلي دي خو زمونږ یو سول لیډران دي کاغه سیاسي دي کاغه مذهبي لیډران دي نور چې کوم زمونږه سیلیبریټیز دي زیات نه 100 کسان د دې ډېر بلا فالوینګ دی که دا یو ورځ راوځي موږ وایو پاکستان ګندرې خو دا یو ورځ راوځي نه ستونې ده کې بلیو مې دا موږ په یو ورځ کې چې دی راوځي نو په بل ورځ به دي فالوینګ دي 15 منټ راوځي په 15 منټ کې دا نه 15 منټ دا 15 منټ دا ما خان دا ما خان سره لیبر حکومت کوله د حکومت ډرامې نه دا چیلنج دې زمونږه لکه ډرامې ګو دا ما خان سره تم ریکوست کړو ما ته جواب راغې خان صاحب شوی خان صاحب مستخوله راغله استاد ته ټوپې په سر کړو ما د جارود ور په سر کړو ټوپې په سر کړو ما ته ریکوست وکړو په شولې ما د بیا ریکوست کړو چې تاسو یو مال یو روز راغې ما د جواب راغې چې نه خان صاحب هډر ټ انټرنیشنل لیډر دی هغه دا کا څنګه کوي چې ما ته به دا نشي کوله دا خو د دې لیډرانو کار دی او مې دې نه کوي خو د فالوورز چې دی هغه بیا کوي نو دا مسئلې لکه ډېر اسانه حل کیږي که هغه بوټي لګولي بوټي موږ لګو موږ صرف نمبرز بلین ټری او 10 بلین ټریز فورګیټ اباوت د نمبرز سمپل کار وخیا دا باندې ما نمبرز مال نه دي په کار کې موږ دوره بوټي لګولي ماته په ګراوند باندې وخیا سونه دي تکه دا او بوټي موږ ټول دا کوم دا ریکوست ما بلزم یو ار ډی یو پروګرام ما دا ریکوست کوی تاسو بوټي لګوي هغه بوټي لګوي چې په خپل ودرې دي شي چې په خپل نشي ودرې دي هغه د لګېدو قابل نه دی ځکه چې سروایو کوي نه هغه یو با ګرمي نشي برداشت کولای دا تنس خونه کې په بلین ټری باندې چتا جی په بلین ټری خو چتا تنس نه کېته نه زه ترسو نه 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 زه ما ریکوست ما دي تاسو دا کړو ما مخانی سره د ما دغه اکټیویټیز نه ډیر لکه نږدې واقف هم دي صحیح ما ته یو ریکوست کړم چې زه تاسو لپاره یو ورځ کې 10 میلیون لا سوري 1 میلیون او کې 1 میلیون ډیر شو 1 میلیون 1 میلیون دا به تاسو په یو ورځ کې ولګوم یو ریکارډ بم جوړ شي دا 2015 خبره ده 2015 16 نو ما ته پوره یو پروګرام ورکو ما ته جواب راغی لاړم میټینګ له لاړم ما ته سیکټر صاحب دا سرویس دا ټیکنیکل کار نه شي کولی بوټي لګول چې هغه یو عام لیبر کوي او هغه د یونیورسټو سټوډنټانو ولنټیر او ایجوکیټر خلک نه شي کولی زه حریان بداوم ډېره تاریخ دا خو موږ دا خو د حکومت خبره راله لږ مونږ تر خلکو مبارکې خبرو کې چې موږ بوټی ولګو نو دا غیر اوس د خصمانې په حوالې سره زموږ خلکو سټیټیوډ دی سټیټیوډ دغه خبره دغه لدر راځو بالکل هم دغه شان دی لکه کوته دا کی په من خلک فالو کو په لیډرز عمران خان ماته وینم چې هغه لګیا دی په دوه مرز په درې مرز چې راځي یو بوټي دوبا چی نو ار یو بوټي دوبا چی هغه بوټي ولګیږي کی دا شان ټول او تصویرونه د پاره ټول لکه د کارپټ لاندې کارپټ بالکل او دستانی لګولې او هغه بیلچې ته هم ګلونو مرونه چولي یعنی دومره خود نمایي او دومره نمایي انتهای لکه زو معذرت ورنه یو لږ استعمالوم چې لکه غیر پارلماني لفظ ډرامې کوي بوش ولا كنت ختم كل اللي ولا بنغش شملزي ريغا نبي بنغش شملزي كده سيداو كده دا كده درامي ختم كل اللي زمانه دي طول مسائل لكتير اسانه حل كده تي في بده برداشت اور كده خبر داو سيب زما تعرف من دا کوشن کول غواړم ک یوت یا زمو نوجوان نسل ک تاسو سره هیلپ کول راتل غواړي نو غي د کم ځای نه سٹارټ کول شي څنګه لکه تاسو جوائن کول شي دا خو دا خو ډیر اسانه لګره موږ ته داسې فارمل لګ نشته دی بوش ولې دا زمونږه پروګرام مو هغه د ګورنمنت لکه ټیک ورکر څنګه چې دی بټوین د لاین دا کې تنقید کوي ګورنمنت چا ټیک ورکر دا هغه د نوم چې واغه سنمات لګ مسائل پیدا شو چې زه وایم د کلینګ پروګرام وي دا خو د پرمنس پروګرام دی تاسو کې صحیح حقانی سټیشن نوٹ کو هغه زمونږه والنټیر چې نه هغه لګه موږ مایوسم شو چې هغه وچرته ماته لګ ډیر دا کړو چې میډیم دا دغه چې تراشه په میډیا باندې کلم راشه د وکیلانو طرف نم دغه چې راشه مستحق کیس په عدالتونو کې د کومای نه دما لکه جنگ جګړه دا مشوره ته حقانی صاحب راکړه و چې نه بس چې سدي اغدي پوښ ولې او ساتي مقصد او پوره شو چې تا او ورنه د خلکو لور کې اوس حکومت سٹارټ کړي دي او زم په دې خوشاله ما چیرې ما انډیویډل دونه کار نشو کولې سونه چې اوس لګیا دي عمران خان دی او دای پارټي له لګیا دي او خلکو ته لګیا چې کلین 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 حقانی صاحب تاسو ګره درېونه ملمانی چې دی ماشاالله درېونه د خیر خېګړي کار کوي ماشاالله خپل وس مطابق د بنگش صاحب داسې کارونه دي چې زه د وجه اغه نشم یادول یریګم دی ډېر خیر خېګړه پښتنو سره خپل پښتنو سره په بار ملک کې څوک چې په تکلیف کې او چا سره ټیکټ او چا سره امداد او چا سره جیب کې وس چا سره منډه ډېر کارونه ماته داسې ماته په خپله معلوم دي خو چونکې دی اوس خفه چې ته ولې په ټي وي دا وې دې خودنمایي نه خوښوي ګینزه تا ته ویم چې زما دا نور ملګري چې دي دوی د خیر ښېګړې ډېر ښه کار کوي څوک د پاکستان په صفایي کار کوي څوک د کونډو رونډو غم کوي خبرې ډېرې مزیدارې دي خو په یو پروګرام کې نه خلاصېږي پکار ده چې بل پروګرام ته هم راشي بنګر صاحب چې زه نه ضرور خو چې بیا دې مې یو ځل راشي بنګر صاحب خو جرمانم ده هلته ځای ته به ورځم نفیس بنګر صاحب چونکې زه به د اخري پوښتنه تاسو نو کوم وخت چونکې موږ سره 15 منټه پاتې دي تاسو ماته دا ووایه چې تاسو داسې څه زموږ د ټي وي په کیمرا باندې خلکو ته څه ریکویسټ کول غواړئ څه پیغام ورکول غواړئ د خپل ان جي او په حواله باندې څه سپورټ دپاره یو کین یوز دس فورم دې وخت کې موږ ته یو تاسو ته یو اپارچونیټي ده نو تاسو که څه ویل غواړئ ویلی شئ زه به دا ریکویسټ کوم دوجان صاحب چې کوم ما خپل یو انیشیټیو سټارټ کړی دی د هسپتال والا او لیګل پروټیکشن والا خلکو دپاره خلکو دپاره نو په هغه هسپتال کې زه خلکو ته فری آف کاسټ کوم غریبان دي هغه ورکوم لګیا ایوری ون چې څوک افورډ کوی شي هغه په خپل کلي کې هم داسې هسپتال جوړ کړي او خپل کلي کې دې جوړ کړي خپل څوک دې جوړ کړي او که نه هلته نه شي کوی موږ سره د راشي هلته کې چې کوم خلک هلته راځي لګی چې هغو سره د مدد وکړي هلته کې لکه اوس موږ زچه بچه سینټر ډیلیوري سینټر موږ سره نشته موږ هغه غواړو چې هغه اسټبلش کړو ځکه چې خلکو تقریبا د 15 لک روپیز باندې لګي هغه باندې 15 لک روپیز ځکه چې ګونډې ښځې یا څوک لکه داسې ښځې چې کومې لکه غریبانې دي نه شي کوی خاوندان یې کار نه کوي لګي غریبان نه هغو دپاره هغه پیسې نه شي ورکوي هغه سرکاري هسپتالانو کې هغو ته بالکل هغه نه ورکوي زه غواړم چې هغو دپاره ښه عزت سره دلته کې په موږ هسپتال کې ورته یو عزت سره هغه وشي چې هغه زچه بچه چې کله هغه بچی پاس هغه ته پته وي چې یاره ما مور عزت سره هلته کې زه ډلوي شوی وم هغه ته عزت کوم موږ به ریکویسټ کوو چې بالکل ستاسو الله دې وکړي په دې کې به موږ زه به بالکل کامران صاحب سره هم دا خبره کوم چې موږ سره رول پرې کړی شو منجر صاحب موږ به ضرور کوو نبي بنګر صاحب وخت چونکې مختصر دی خپل قوم ته کرونا هم روانه ده څوک یې صوفي نه فالو کوي څوک ماسک نه اچوي څه به میسج ورکول غواړی دی خلکو ته دوی ته به څه ویل غواړئ یاره جی زه 70 کال دا شروع شوه چې ډېر هغه هغه اوس حالانکې هغه وخت کې دومره خطرناکه نه وه اوس ډېره خطرناکه ده جي خو هغه وخت کې افوا ډېره وه خلک یې ډېر یرولي وو ګبره وو هغه وخت کې ما سره چا به رنګ وکړو مې ټیک دی خپل هغه ساته ځان خیال ساته حکومت څه د اقدر کوي نو ورلډ هیلث ارګنایزیشن دی ډبلیو ایچ او دی هغې خپل جاړه فریاد کوي خو د موږ د مسلمانو او د موږ د معاشرې یو طب نبوي ډېر افیکټ و دغه نن ټول هغه شي شته دا میسج چې طب نبوي فالو کوي طب نبوي داسې دی د ګوره قدرتي راغلو هغه ځای ته څه نقاب بنایي چې ټولو ته مسکونه ور واچول دا د الله تعالی یو هغه ده دا هندوان نن مري خدای دې هغه هم انسانان دي موږ په خفقي وو خو ما نن کتو چې هغه باندې کم حال دی دا مسلمان به دوی ویل ومړول به دا څو میاشتې مخکې ته دا مودي کله نه راغلی دم ډېر غټ ټیررست دی دا په ګلوبل نه په ګوګل باندې ټاپ top 10 के नंबर 1 टेररिस्ट हो अमूदियो ठीक वो आगा खुद मटेरियलिस्ट खलक ती गट मार्केट ते बस आगा ते आगा क्रिमिनल आगे वो ना बारह मैसेज डाले ची तेरे नबी फलो के ज़रा दावाएं सब ऐसे ते इंसान मंग बिखिदा ना वो सुख हिंदू देखा सिख देखा ईसाई देखा क्या मुसलमान और मुसलमान अवल और मंग में डर रखते टोल इंसानियत मंग दावायु तो दाउस्ता तो इल सुनो में दा गरगरे वका पोजिट और बोझ दा टोला पिंजो वक्त मुंच मुको दा टोला का शिशु नहीं मंग दावाय ज़दा वाय सब पदे कुरान को पहाड़िस की हर आग सस्ता पिंजो वक्त मुं और तो नंसबादीर खवाखते दा तरावे और ताजुद और सो वजीफे ताट और सस्ता और ब्याह और सरा गोरा नज़र ताज़ा वो टटका खेम द मार डेर नज़दीक खलक प्रैक्टिकल खबर था सागे मर के तो दे लंग्स दो जी 80-85% लंग्स दे आगे डेमेज हुए लवंग नहीं लवंग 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 वाह स्पक दाने आतत दाने लवंग वाची पोबो की और आगे ता बॉयल की यागी स्टीम वाखले ना कोई कुछ ये वाली सियासत है नहीं तो just for 5 minutes ये खुदों ने खा टूटके और क्या समझा दे just for 5 minutes ये सियासत दुम रगड़ शख्सियत तबाकड़ी वाली मालकी दोन खुले खबरें खुले खलक जिदागी दे शख्सियत शल पहलुगान मुसर योम ने पात्री तारीख से मैं ना मंगता माखपल कारोबार सेट तो कर दोरे मावल वेलफेयर उसम तो मायमान ले ज़ता खबर को माखिरी या पर रोजाना जिसकी कहना कवा यो दाना लवंग पकेचे यो दाना लवंग बपकावा केचे दा खुदा और पेंजस पक दाने वाचे वो खुद करें देर खा यो स्टीम वाले राष्ट्र सेवराज़मा यो सेकंड सावरों के राज़मा जी ज़रूर मशकूरी माँ और दा बंगस से टूट के और पेंजस वक्त मुंस औला तारिक से बार ज़रे में ना तारिक से बखरी में से सब जी डर मना ना जी तासुजी गोर संग सपाई खबरों करला the corona also the buto da ba da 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 don't time no no bas ma zara ka cha palum de se shedi ta me da gowi da haji CEO se palum da CEO se palum ban yo kagaz delta producer se gobal shuru kri wi chi wind up kaga da bilkul kamran se to rasi taso begama sheda chi kam project ti akhiri se khabar ba kol wale ma da che laka corona da punta da oxygen der zarurat te oxygen man ta da butu na free milawegi nan pa yo kas ko taso gore che da oxygen qimat da kapsan dur ki milawegi no 18 lakh rupaye kharche pe razi calculate da year waze da mun ta da wono na free milawegi aw the environment se pa kol da paro khda pak se pa yo نو دا د سپایې د پاره دغه د پوش بوټي ولګوي چې هغه موږ ته سوترم اکسیجن راکي او ماخلو مراد سپایې ډیره مهرباني ده زه نفیس بنګس صاحب تاسو نبی بنګس صاحب تاسو طارق صاحب تاسو مخکې اجمل وزیر راغلو او کرن تاسو او د حقانی صاحب تاسو راشد صاحب دغه د ټول ټیم کیمرا ډپارټمنټ ترانسمیشن دای مشکور یو پروګرام وخت سره ترسي دا پروګرام ریپیټ کیږي ګوره په فیسبوک او په یوټیوب هم شته دا لایک او شیر کې دا وجانته اجازه ترکه د الله پامان